بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هرکلی کوم. په دې هیله چې ښه سهار مو پیل کړی وي او ورځ مو له بریاو څخه ډکې وي. درنو لیدونکو، آغاز روز خپرونه تر راتلونکو دریو ساعتو پورې دوام کوي. د ورځې په مهمو موضوعاتو باندې بحث او خبرې اترې لرو. ورځپاڼې چې مو ترلاسه کړي هغه به هم له تاسو سره شریکې کړو. خو دا معمول په څیر تر هر څه دمخه راګرځمه چې خبری سرچینو ته چې په کومو مسایلو باندې تر ډیره تمرکز شوی دی او رپورټونه په دې هکله څه کیدلی شي. په سر کې هم آریانا نیوز خبری سرچینه راخلمه. د پاکستان لوی درستیز او ورسره پلاوی له ولسمشر سره ولیدل. د ارګ د خبر پاڼې له مخې د ولسمشر محمد اشرف غنی نن ماسپښین پرون یادونه کیږي. پاکستانی لوی درستیز جنرال جاوید قمر باجوا ورسره پلاوی سره ولیدل. په خبر پاڼې کې راغلي په دې کتنه کې چې په ارګ کې ترسره شوه د سولې او پیوستون لپاره د افغانستان او پاکستان د عمل پلان د تطبیق او اجرایي کېدو له تروریزم سره پر مبارزې د افغانانو په مالکیت او مشرۍ د سولې پر مذاکراتو او د تاوتریخوالي پر راټیټولو بشپړې خبرې وشوې. دا ولسمشر مانی ویان شاه حسین مرتضوی وایي چې دواړو لوریو په سیمه کې پر شته ستونزو خبرې وکړي او هم یې د عمل پلان د چمتو شوي سند پر پلي کېدو څرګندونې وکړې. همداراز په ولایتونو او ولسوالیو کې د نوملیکنې بهیر پای ته ورسید. دا ټاکنو خپلواک کمیسون په ډاګه کړی چې د ولایتونو په مرکزونو او ولسوالیو کې د رای ورکوونکو او نوماندانو د نوملیکنې بهیر پای ته ورسید. دغه بهیر په داسې مهال کې پای ته رسیږي چې دا مهال څه باندې 1400 مرکزونه په 12 ولایتونو کې تړلی دي. په غزنی کې دا ټاکنو خپلواک کمیسون دفتر تړلی او په دغه ولایت کې هیچا د ولسي جرګې او ولسوالیو شوراګانو ټاکنو ته ځانونه نه دي نومن کړي. دا ټاکنو خپلواک کمیسیون د څرګندونو له مخې تر پرونه څه باندې 6 میلیونه رای ورکوونکو نوملیکنه کړې ده چې څه باندې 1400000 یې نارینه او څه باندې 2 میلیونه یې ښځې دي او همداراز 100000 کوچیان او 521 هندوان او سکان دي. په کابل کې ډیرو خلکو په نورستان کې لږو خلکو ځانونه راجستر کړي دي. دا ټاکنو خپلواک کمیسون غړی حفیظ الله هاشمی وایي چې دا بهیر د ولسوالیو په مرکزونو کې بریالی ترسره شوی دی او دا ښیي چې کولی شو ټاکنې په خپل وخت ترسره کړو. دا ټاکنو خپلواک کمیسون مسؤلین زیاتوي چې د دوی معلومات کوي چې 2129 کسانو ځانونه نومند کړي دي، چا په کابل کې 2150 کسانو ځانونه نومند کړي، چا تر ټولو ډیر او په اروزګان کې 1500 کسانو ځانونه نومند کړي چې تر ټولو کمو کې راځي. په غزنی کې دا ټاکنو کمیسیون دفتر تړلی و نو هیچا هم ځان نه دی نومند کړی. د افغانستان د رڼو ټاکنو د بنسټ رئیس نعیم ایوبزاده وایي دا ټاکنو ورو بهیر هم یوه ستونزه ده چې په اړه یې پوره پاملرنه نه ده شوې. که دغه بڼه روانه وساتل شي نو ټاکنې تر پوښتنې لاندې راوستی شي. همداراز په آریانا نیوز خبری سرچینې کې تمکیږو. یو نړیوال بانک په هیواد کې پر لویو پروژو پانګونه کوي. دا هم د اقتصاد له ډګره ده. د مالی وزارت چارواکي وایي چې د آسیا بنسټیز پانګونې بانک لیواله دی چې په افغانستان کې ځینې مهمې اقتصادي پروژې پلي کړي. د مالی وزارت وایي د آسیا د بنسټیز پانګونې بانک چارواکو چین ته د مالی وزیر په وروستي سفر کې ژمنه کړې چې په افغانستان کې به ځینې اقتصادي پروژې پلي کړي. مسؤولین وایي په دې پروژو کې د ننګرهار ولایت په حصار شاهي صنعتي پارک او د لغمان ولایت د بابا صاحب دښتو کې د لمریز برېښنا د تولید او ریل پروژې راځي. د مالیې وزارت د څرګندونو له مخې پر دغو پروژو لسګونه میلیونه ډالر لګښت راځي. د مالیې وزارت ویان اجمال حمید عبدالرحیمزی وایي د آسیا د بنسټیز پانګونې بانک به په افغانستان کې د برېښنا د تولید او ریل په برخه کې پروژې پلې کړي او موږ به هغه فرصتونه چې دا پانګونې وړتیا لري نورې هم دوی ته ور وپیژنو. د سوداګرۍ خونه د مالیې وزارت له دغه ګام هرکلی کوي او څرګندوي حکومت کولی شي چې دغه بانک په نورو برخو کې هم پانګونې ته وهڅوي. د سوداګرۍ خونې ویان سیم پسرلی وایي موږ د مالیې وزیر له دغه ګامه هرکلی کوو. دغه ستر مالی بنسټونه کولی شي چې د هیواد په اقتصاد او د پانګونې په شته فرصتونو کې رغنده رول ولوبوي او په افغانستان کې پانګونه وکړي.
دا سیا د بنسټیز پانګونې بانک یو پلاوی در روان میلادي کال په لومړیو کې افغانستان ته راغلی و، چا دا پانګونې په برخه کې د شته فرصتونو ارزونه وکړي او ټاکل شوی چې په نږدې راتلونکي کې یو بل پلاوی هم کابل ته راشي. د وسله والو طالبانو پر ضد د افغان ځواکونو عملیات د ولسمشر غني له سپارښتنې سره سم درېدلی، خو وسله والو طالبانو په بېلابېلو ولایتونو کې خپل بریدونو ته زور ورکړی دی. روان اوربند ته په مشرانو جرګې کې مثبت غبرګون ښودل شوی او د جرګې غړیو پر حکومت غږ وکړ چې له وسله والو طالبانو سره اوربند نور هم وغځوي. دوی هیله مند دي چې له حکومت سره اوربند به د سولې خبرو ته زمینه برابره کړي. د مشرانو جرګې رئیس فضل هادي مسلمیار وایي، له امنیتي ځواکونو غواړم چې له اوربند ملاتړ وکړي او د حکومت پریکړې ته ژمن پاتې شي، خو له هغو ډلو سره چې اوربند نه دی شوی خپله میړانه وښي او د له منځه وړلو لپاره یې هڅې وکړي. د مشرانو جرګې غړی طیبه زاهد وایي، پیل شوی اوربند د افغانستان خلکو ته د یو ښه راتلونکي زیری لري او زه هیله منه یم چې ټول ملت ترې ملاتړ وکړي. دا ناټو عمومي منشي ینس ستولتنبرګ له وسلوالو طالبانو سره د افغان ځواکونو له پیل شوي اوربند هرکلی کړی او هیله یې ښودلې چې دغه اوربند به د سولې او ثبات خبرو ته زمینه برابره کړي. نوموړی وایي چې دغه اوربند چې د سه شنبې په ورځ پیل شوی ترې تود هرکلی کوم او له طالبانو هم غواړم چې پیل شوي اوربند ته ژمن پاتې شي. زه هیله من یم چې دا به سولې ته د رسېدلو لپاره لومړی پړاو وي. دا په داسې حال کې ده چې وسله والو طالبانو وړمه شپه د فاریاب ولایت د کوهستان ولسوالۍ مرکز لولاش نیولی او په سرپل ولایت کې د سیاد ولسوالۍ د قفلتون سیمې څو امنیتي پوستې سوځولې دي. همداراز په آریانا نیوز خبری سرچینې کې تمکیږو، د فاریاب د کوهستان ولسوالۍ مرکز لولاش طالبانو نیولی. سیمه ایز چارواکي مني چې د فاریاب د کوهستان ولسوالۍ مرکز لولاش طالبانو نیولی دی. د فاریاب ولایتي شورا رئیس طاهر رحماني څرګنده کړې چې له طالبانو سره په نښتې کې د کوهستان د ولسوال عبدالرحمن پنا په ګډون اته امنیتي سرتیري هم وژل شوي دي. د ښاغلي رحماني په وینا طالبانو وړمه شپه د یاد ولسوالۍ پر مرکز برید کړی دی او هغه یې نیولی دی. ویل کېږي چې لسګونه امنیتي ځواکونه دا طالبانو تر محاصرې لاندې دي، خو جګړه پرې اوس هم روانه ده. دا په داسې حال کې ده چې د افغانستان په شمال کې پوځي چارواکي د دغو پیښو په اړه څه نه وایي. په تیر یو کال کې دا دویم ځل دی چې د دې ولسوالۍ مرکز طالبان نیسي. اوس هم راګرځم بی بی سی خبری سرچینې ته چې دوی په کومو مسایلو باندې تم شوي دي او تمرکز تر ډیره پر څه باندې و. یوه اونۍ کې زرګونه افغانانو کور کلی پرېښی دی. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو همغږي دفتر یا اوچا په خپل تازه راپور کې ویلي چې یوازې په تېرې اونۍ کې په ننګرهار، نورستان، کونړ، زابل او هلمند ولایتونو کې نږدې 9000 کسان د ناامنیو له امله د خپلو مینو پرېښودو ته اړ شوي دي. راپور وایي چې د ناامنیو ترڅنګ خلک مجبور شوي چې د سیمه ییزو زورواکانو له ډاره او د خپلو ماشومانو د زده کړو لپاره له خپلو اصلي مینو نورو ځایونو ته وکوچیږي. اوچا په خپل راپور کې زیاتوي، د 2013 کال له پیل راهیسې 128000 کسان په ټول افغانستان کې له خپلو کورونو بېځایه شوي دي. راپور په بدخشان، بغلان، فاریاب، جوزجان، کندوز، سرپل او تخار کې کابو 4800 کورنۍ وایي چې بېځایه شوي او پیژندل شوي دي. ملګري ملتونه وایي تازه بېځایه شوي کورنۍ بشري او خوراکي مرستو ته اړتیا لري. د دغه نړیوال بنسټ د بشري مرستو همغږي دفتر مخکې په افغانستان کې د کورنیو بېځایه شویو شمېر 1 میلیون کسان ښودلی و، خو په افغانستان کې طبیعي پیښو ته د چمتووالي اداره وایي 116000 کسان له دوی سره د بېځایه شویو په حیث ځانونه یې ثبت کړي دي. همداراز راخلم د بی بی سی خبری سرچینې بل خبر دا چې په لومړي سر کې هم د کډوالۍ په اړوندو مسایلو هم دوی تمرکز کړی و. بل خبر یې دی د ولسي جرګې او ولایتي شوراګانو ټاکنو ته د نوم ثبتولو وروستۍ ورځ.
افغانستان کې د ولسي جرګې او ولسوالۍ شوراګانو ټاکنو ته د نوماندانو د نوم ثبتونې بهیر د سیشن ریپورز پای ته ورسید. دا ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي یوازې په هغو سیمو کې لا هم د ولسوالۍ شوراګانو نوماندان کولی شي نوملیکنه وکړي چې د بېلابېلو لاملونو له کبله وخت ضایع شوی دی. دا ټولو ولایتونو مرکزونو کې د کاندیدانو د نوم ثبت بهیر رسمن ماسپښین 4 بجې پای ته ورسید، خو ولسوالیو کې به د ولسوالیو شوراګانو لپاره 2 نورې ورځې هم د نوملیکنې لړۍ روانې وي. د نوموړي په وینا دا ټاکنو خپلواک کمیسیون د میکانیزم له مخې په هغو سیمو کې چې د نوملیکنې مرکزونه پکې له یوه نه یوه عمله تړلي پاتې شوي او وخت یې تلف شوی دی، کاندیدانو ته اضافي وخت ورکول کېږي چې خپل اسناد تسلیم کړي. چارواکي وایي دا وږې میاشتې تر 1 ماښامه دوی سره 1209 نارینه او 204 ښځینه کاندیدانو خپل نومونه ثبت کړي دي. نوموړی دا هم وایي چې د ولسي جرګې ټاکنو لپاره د نوماندانو شمیر بسنه کوي، خو په وینا یې د ولسوالیو شوراګانو ته د نوماندانو په ځانګړي ډول د ښځو شمیر کم دی. بی بی سی خبری سرچینې کې بیا هم تم کیږو د پاکستان پوځ لوی درستیز قمر جاوید باجوه کابل ته تللی دی. د پاکستان پوځ وایي چې لوی درستیز یا جنرال قمر جاوید باجوه کابل ته تللی. د افغانستان ولسمشرۍ ماڼۍ وایي ښاغلي باجوه له افغان ولسمشر او افغان چارواکو سره د دوو هیوادونو ترمنځ د افغانستان او پاکستان د عمل پلان پر تطبیق خبرې وکړې. په اسلام آباد کې سرچینې وایي د پاکستانی پوځ لوی درستیز به له افغان چارواکو سره هلته د سولې او ثبات په تړاو خبرې وکړي. د پاکستانی پوځ لوی درستیز کابل ته داسې مهال سفر کوي چې لا هم کابل هلته د هرې ناخوالې تر شا اسلام آباد تورنوي، او لا هم وایي چې د پاکستان پر خاوره وسله والو پټنځایونه جوړ کړي دي او هلته یې پټنځایونه دي. وړم ورځ له بی بی سی سره مرکه په اسلام آباد کې افغان سفیر ډاکټر حضرت عمر زاخیلوال تر سره کړه، ویل یې ولا هم د اسلام آباد پر طالبانو نفوذ شته ده، خو د ده په ټکیو دومره زیات هم نه دی لکه چې کابل وایي او دومره لږ هم نه دی لکه چې اسلام آباد یې وایي. په وروستیو کې کابل او اسلام آباد دواړه په دې سلا شوي چې د یو بل هیواد ته خپل افسران ولیږدوي چې د دواړو هیوادونو ترمنځ بې باورۍ ته د پای ټکی کیښودل شي. د افغانستان او پاکستان چارواکو په خبره د دې لیزانز افسرانو کار به دا وي چې په اسلام آباد کې میشت افغان لیزانز افسر به له پاکستاني امنیتي سرتیرو سره د وسلوالو پټنځایونو ته ځي او د پاکستان امنیتي سرتیری به د ده په مخ کې هلته عملیات کوي، او په کابل کې میشت د پاکستان لیزانز افسر به له افغان چارواکو سره د وسلوالو پټنځایونو ته ځي او د ده په مخ کې به هر څه کیږي. دا هم د هغه پلاوی راتګ و چې د پاکستان لوړ پوړی امنیتي پلاوی و پلازمینې کابل ته راغی. له افغانستان چارواکو سره د سولې په بېلابېلو اړوندو مسایلو باندې بحث او خبرې اترې ترسره کړې. ډاکټر زما ازادۍ راډیو خبری سرچینې ته پایلې هم له بهرنیو خبرونو څخه کوو. ټرمپ وایي پر شمالي کوریا لګېدلي بندیزونه به اوس مهال پر ځای وي. د امریکا د متحده ایالاتو ولسمشر ویلي چې له کیم جونګ اون سره د خپلو خبرو پر بنسټ یې ویلي چې له اټومي وسلو د شمالي کوریا د پاکولو بهیر به ډېر ژر پیل شي. ټرمپ وویل چې د شمالي کوریا له مشر کیم جونګ اون سره کتنه فوق العاده برای و، او سپینې ماڼۍ ته یې د شمالي کوریا د مشر د تک خبره هم وکړه. ټرمپ او کیم د سنګاپور په سنتوزا ټاپو کې سره وکتل او تقریبا 15 دقیقې دو په دوه خبرو وروسته یو لړ اسناد هم لاسلیک کړل. د امریکا د متحده ایالاتو ولسمشر پرون په سنگاپور کې له کیم سره تر کتنې وروسته په خبری کنفرانس کې وویل. راپورونه وایي په هغه سند کې چې پرون ترامپ او کیم لاسلیک کړل، لیکل شوي چې امریکا او شمالي کوریا به د باثبات او پایدار سولې پروګرام پر مخ بیایي، او پیونګ یانګ به د کوریا په ټاپو وزمه کې د اټومي وسلو د له منځه وړلو پر لور حرکت کوي. پاسن که همداراز ویل شوی سند کې همداراز ویل شوی چې د پرونیو مذاکرات او پریکړو د بیا کتنې او د بحثونو د جاري ساتلو لپاره به د امکان تر حده ژر بیا خبرې کیږي.
راپورونه وایي چې د شمالي کوریا مشر خپل هیواد ته ستون شوی دی. له دې امله د امریکا ولسمشر په خبري غونډې کې یوازې و. خبریالانو له ولسمشر ترامپ څخه پوښتنه وکړه چې په شمالي کوریا کې د ناوړه بشري وضعیت په اړه یې له اون سره څه خبرې وکړې. چا ولسمشر ترامپ یې په ځواب کې وویل دا اول وار دی چې د امریکا برحاله ولسمشر د شمالي کوریا له مشر سره غونډه او مذاکرات کوي. د شمالي کوریا مشر کیم جونګ اون وویل چې تر سنگاپور او له امریکا سره د مذاکراتو تر میز رسیدل ورته اسانه نه و. ترامپ ویلي چې د شمالي کوریا له مشر کیم جونګ اون سره کتنه فوق العاده بری وه. ترامپ او اون د سنگاپور په سنتوزا ټاپو کې په یو مجلل هوټل کې سره وکتل. همداراز راګرځم بل خبر ته په ازادۍ راډیو خبري سرچینې کې ځینې سیاسي ګوندونه وایي په هیواد کې د داعش ډلې ګواښ د پراخ کېدو په حال کې دی. یو شمېر افغان سیاسي ګوندونه وایي په هیواد کې د داعش یا اسلامي دولت نومې ډلې ګواښ له یوې ورځې بلې ته د پراخېدو په حال کې دی. په داسې حال کې چې د داعش یا اسلامي دولت نومې ډلې د جنګیالیو پر ضد پراخ عملیات وشول او د دغې ډلې د له منځه وړلو خبر هم نشر شو، خو اوس یو شمېر سیاسي ګوندونه وایي چې د داعش اسلامي دولت ډلې فعالیتونه د پراخېدو په حال کې دي. د جمهوري غوښتونکي ګوند مشر عادلې بهرام د سه شنبې په ورځ ازادۍ راډیو ته وویل چې د سیمې استخباراتي کړۍ په افغانستان کې د داعش ډلې د پیاوړي کېدو په هڅه کې دي. دا په داسې حال کې ده چې په کابل کې د روانې اونۍ د دوشنبې ورځې د ځانمرګې برید مسؤلیت داعش ډلې ومنه، چې د کلیو پراختیا او بیارغونې وزارت د دروازې په مخ کې وشوه، چا پکې 12 تنه ووژل شول او 10 نور ټپیان شول. همداراز په همدې ورځ داعش اسلامي دولت نومې ډلې د ننګرهار د معارف ریاست او طب پوهنځي ودانیو سره نږدې دوه ځلې حملې وکړلې، چې د سیمه ییز چارواکو په وینا 3 تنه پکې ووژل شول او 15 نور ټپیان شول. یوازې په تیرو شلو ورځو کې په کابل کې داعش ډلې د کورنیو چارو په وزارت د انتحاري او ډله ییزې حملې وکړلې چې لسګونو کسانو ته پکې مرګ ژوبله واوښتله. دا په داسې حال کې ده چې څه موده وړاندې افغان ولسمشر محمد اشرف غني دا تاشکند په نړیوالې غونډې کې ویلي و شاوخوا 1000 داعش جنګیالي په افغانستان کې وژل شوي دي او اوس مهال د داعش تروریستي ډله 2000 جنګیالي په افغانستان کې فعالیت لري. بیا هم تم کیږو په ازادۍ رادیوي خبری سرچینې کې دوبۍ کې د جایدادونو د خرڅلاو کاروبار د تورو پیسو د قانوني کولو مهمه لار. راپورونه وایي چې د متحده عربي اماراتو په دوبۍ ښار کې د کورونو او جایدادونو د خرڅلاو کاروبار د پیسو د منځلو یا د تورو پیسو د قانوني کولو یوه مهمه لاره ده. یوې امریکایي څیړنیزې ټولنې په خپل نوي راپور کې ویلي چې سودخواره د تروریزم تمویلونکي او د مخدره توکو قاچاق بران چې نمونه یې د امریکا د بندیزونو په فهرست کې دي، په وروستیو څو کلونو کې د دوبۍ د جایدادونو د پیر او پلور له بازاره د خپل غیر قانوني شتمنیو د ساتلو او زیاتولو لپاره کار اخلي. په واشنګټن کې دیره د پرمختللو دفاعي څیړنو مرکز په دې راپور کې چې له حکومتي ادارو د افشا شویو معلوماتو پر بنسټ برابر شوی هغه اسناد وړاندې کړي چې د دې ښار د جایدادونو د کاروبار له غوړېدو وروسته خپرې شوي او اوازې تاییدوي. په دې اسنادو کې د شاوخوا 100 میلیونو ډالرو په ارزښت د اسمان سکو ودانیو د دې ښار په بېلابېلو برخو کې د اپارتمانونو او کورونو د پیر او پلور مشکوکې معاملې ښودل شوي دي. د دوبۍ د رسنیو مسؤول ادارې اسوشیتد پرس خبری آژانس د دې راپور په اړه له څه ویلو ډډه وکړه، خو ویلي دي چې دوبۍ که څه هم د جایدادونو د معاملو ډیر پرمختللی مارکیټ لري، خو له هر څه مخکې د معاملو او محرومیت مقررات په پام کې نیسي. دا په داسې حال کې ده چې متحده ایالاتو لا د مخه د هغه احتمالي ګواښ په اړه خبرداری ورکړی و چې د متحده عربي اماراتو د تر ټولو لوی ښار دوبۍ آزاد اقتصادي زون او د سرو زرو او الماسو بازار یې رامنځته کولی شي. په دې راپور کې د 2 میلیونو ډالرو په ارزښت د جمیره په نوم په مصنوعي ټاپو کې له جوړې شوې او ماڼیو نیولې د نړۍ تر ټولو لوړ آسمان څکې ودانۍ برج خلیفه کې د
تر قیمتي اپارتمانونو پورې مشکوک جایدادونه او پر دې سربیره د دوبی په نورو برخو کې د ټیټې بیې کوچني اپارتمانونه شامل دي. دا هم هغه څه و چې د نړۍ له بېلابېلو هېوادونو څخه د تورو پیسو د سپینولو په موخه په دوبۍ کې پیر او پلور ترسره کیږي او دغو پیسو لپاره قانونی بڼه ورکول کیږي یا هم منزل کیږي. راګرځمه امریکا غږ خبری سرچینې ته. آیا د جنګي جنایتونو محکومین په راتلونکو ټاکنو کې ګډون کولی شي؟ د ولسي جرګې او د ولسوالیو شوراګانو روانو ټاکنو ته د نوماندانو نوملیکنه روانه ده. ټاکنو ته د سیاستوالو، ځوانانو او فعالانو خپل نومونه ثبت کړي دي. د دوی په منځ کې ځینې داسې کسان هم شته چې د بشري حقونو د بنسټونو لخوا په جنګي جرایمو او د بشري حقونو نه په سرغړونې تورن دي. د افغانستان د ټاکنو په قانون کې د هغو کسانو په اړه چې په بشري ضد جرایمو محکومي مشخصه یادونه شوې ده. د دې قانون په 9 مادې کې راغلی هغه شخص د ملي شورا غړیتوب ته نومان یا ټاکل کیدای شي چې د محکمې لخوا په بشري ضد جنایي جرمونو یا له مدني حقونو څخه په حرمان محکوم شوی نه وي، خو د رسنیو ریپورټو او د ټاکنیزو مبارزو د تبلیغاتو له مخې یو شمېر هغو کسانو هم ځانونه نومان کړي چې د بشري حقونو نه په سرغړونه تورن شوي او یا هم په همدې خاطر محکوم شوي دي. یو د دغو کسانو نه پخوانی جهادي قمندان زرداد فریدی دی چې راتلونکي ولسي جرګې ټاکنو ته د کوچیانو له حوزې نومان شوی. ښاغلی فریدی په کورنۍ جګړې کې د 1911 ښکیل و او تیر کال په لندن کې دا 14 کلن زندان تیرولو وروسته کابل ته راستون شو. د افغانستان د ټاکنو خپلواک کمیسون وایي دا ټاکنیزو شکایتونو کمیسون د نوماندانو د معرفي کولو وروستۍ پریکړه کوي، خو د ټاکنیزو شکایتونو کمیسونونه په دې اړه کره خبر نه کوي او نه غواړي د یو مشخص کس په اړه څه ووایي. د دې کمیسون ویان علي رضا روحاني وایي موږ د قانون پر بنسټ یوازې هغه وخت یو څوک په ټاکنو کې د سیالۍ نه منع کولی شو چې د محکمې لخوا محکمه شوی وي. خو کله مو چې د ښاغلي زرداد فریدي په اړه چې د محکمې لخوا حکم شوی ورنه پوښتنه وکړله، ښاغلي روحاني وویل نه غواړي د یو شخص په اړه نظر ورکړي. په عین حال کې افغان حقوقپوه عین الدین بهادري وایي جنګي جنایات جغرافیایي محدودیتونه نه لري که یو څوک هر چیرې محکوم شوی وي په هر هیواد کې د منلو وړ دی. افغانستان په 2003 کال کې د جزا بین المللي محکمې غړیتوب ترلاسه کړ. هغه محکمه چې ښاغلی فریدي پکې محکوم شوی دی نو په دې اساس د ټاکنو کمیسونونو د دلایل د منلو وړ نه دي او ښیي چې د مسؤلیتونو نه تیښته کوي. تمه کیږي چې د روان کال د میزان په 23 د ولسي جرګې او ولسوالیو شوراګانو ټاکنې ترسره شي. درنو لیدونکو، دا وې تر دې دمه خبري سرچینې چې نن مو ترلاسه کړې وې. خو آغاز روز خپرونه دوام لري، بیلابیلې برخې پاتې دي. د ورځې په مهمو موضوعاتو باندې به له کارپوهانو او شنونکو سره هم خبرې اترې ولرو، خو اوس هم یوه لنډه دمه نیسو. لیدونکو ستړي مشي، ورځ مو نیکمرغه. په دې هیله چې د ژوند په ټولو چارو کې به برلاسي اوسېږئ. د آغاز روز خپرونې ادامې ته ښه راغلاست. زه اجمل درمان یم. تر 10 بجو پورې به زه او زموږ نور همکاران ستاسې سره یو پر بېلابېلو موضوعاتو باندې غږېږو. هغه پوښتنې چې له موږ سره دي او هغه چې له تاسې سره دي، هڅه کوو ورته ځوابونه پیدا کړو. تاسې ته معلومات دی چې پرون ورځ د پاکستان لوی درستیز او یو شمېر نورې چارواکي ورسره لوړ پوړي چارواکي کابل ته راغله او له ولسمشر او بېلابېلو چارواکو سره یې دلته وکتل. بېلابېل موضوعات په دې کې مطرح شوي دي. پرون ورځ د پاکستان لوی درستیز کابل ته راغی او د ولسمشر په ګډون له بېلابېلو چارواکو سره یې لیدکاته وکړل. ارګ وایي چې دواړو لوریو د کابل او اسلام آباد ترمنځ د عمل پلان د سند پر عمل کېدو خبرې وکړلې. دا په داسې حال کې ده چې له دې وړاندې د هندوستان د ملي امنیت د مرستیال سلاکر هم کابل ته راغلی و. په همدې اړوند ورسو زموږ د همکارانو ریپورټ ګورو او له هغه نه وروسته په همدې موضوع بحث لرو.
د کابل اسلام آباد ترمنځ د دولت په دولت خبرو په دوام دا ځل د پاکستان لوی درسیز د ولسمشر غني په بلنه کابل ته راغی او د حکومت له مشرانو سره یې د پیوستون لپاره د افغانستان او پاکستان په ګډ پلان ورسره خبرې وکړې. دیدارهایی که با مقامات حکومت افغانستان داشت روی ای است که چگونه ما میتونیم پلان عملی که بین افغانستان و پاکستان به امضا رسیده بود به او جنبه اجرایی و تطبیقی بدیم. جنرال قمر باجوه له اجرای رئیس سره لیدنه کې د لومړي ځل لپاره له طالبانو ملاتړ یوه نه تکرارېدونکې تېروتنه بللې ده. اوس هغه وخت دی چې موږ باید د راتلونکي په اړه فکر وکړو. جګړه باید پای ته ورسوو. موږ پر خپلو دندو باندې بحث وکړ. با جدیت و قاطعیت صحبت میکردن و میگفتن که پاکستان در گذشته اشتباهات را مرتکب شده، ما از طالبان حمایت کردیم و این اشتباهات را نمیخواهیم که حالا تکرار شوه و ما بیم از گروه و جریان خاصی حمایت بکنیم. د دواړو هیوادونو د عمل پلان و برخی لري چې د استخباراتي همکاریو تبادله هم پکې راځي او په دې کار کې وي چې ډیورنډ کرښې دواړو خواوو کې به ترهګریز فعالیتونه کابو کوي. حکومت افغانستان مو همتاهای اونا را با اونا ملاقات بکنن، این کار نکنیم مثل گذشته که تمام کابینه حکومت را متاسفانه میارن و اونجا میشونن با یک مقام کشور بیرونی صحبت میکنن. این خود جایگاه ضعیف افغانستان نشان میده. افغان حکومت وایي د عمل پلان د کاغذ پر مخ دی او له پاکستان غواړي چې د عملي کېدو لپاره یې ګامونه واخلي. خبر مو ولیدلو غواړو په همدې موضوع باندې بحث ولرو. په دې کې مهمه خبره دا وه چې د لومړي ځل لپاره پاکستان په دې پښیماني وښودله او اشتباه یې وویل چې موږ اشتباه کړې ده چې له وسلوالو طالبانو نه مو ملاتړ کړی او ژمنه هم دا ځل وکړله چې له دنه وروسته به دغه اشتباه ته د بیا ځل لپاره مخه نه کوي، یعنی دا اشتباه بیا نه تکرارېږي. په ټوله کې د پاکستاني پلاوی په سفر باندې غږیږو چې هدف یې څه کیدلی شي او پایلې څه کیدلی شي. د بحث لپاره په سټډیو کې سیاسي کارپو اسحاق اتمر لرو او همدغه موضوع له ده سره څېړو. اتمر صاحب ستړی مشي، هر کله راشي ژوندي اوسئ، خوشحاله اوسئ. که څه هم ارګ وایي چې د دغه دواړو لورو د کابل او اسلام آباد ترمنځ د عمل د پلان د سند پر عمل کېدلو باندې خبرې وشولې یا توافق وشولو، بیا هم ستاسو سره نظر د دغه پلاوي سفر کابل ته څه کېدلی شي د سفر موخه؟ مننې سره زما عرض داسې دی چې دغه تګ راتګونه د ډېر وخت نه ادامه درلوده، حتی د کرزي صاحب د وخت نه چې هغوی خپله شل یوې ځلې پاکستان ته سفرونه وکړل. لیکن پاکستان په دغه ملاقاتونو کې او په دې تګ راتګونو کې صادق نه و. په هغه وخت کې هم د پاکستان صدر زمان آصف علي زرداري و نواز شریف و حتی پرویز مشرف دوی کابل ته سفرونه درلودل. همدغسې زمونږ ولسمشر هم سفر درلوده پاکستان ته. لیکن په دې ټولو دورو کې پاکستانیان هغه صداقت چې لازم و هغه صداقت یې په دغه مذاکراتو کې ونښوده. زه اوس یو تغییر ګورم په نړیوال سیاستونو کې، او هغه تغییر دا دی چې نړیوال ذهنیتونه په دغه برخه کې تر اوسه هم تثبیت نه دی، خو زما په باور تر یو اندازې پورې دوی په ذهنیتونو کې تغییر راغلی. غواړي چې جهان د دغه حالت نه دوی وباسي، د دغه جنګي حالت نه چې اوس په نړۍ کې روان دی. او که دا وګورو د روسیې د ولسمشر پوتین تک چین ته او هغه نه ډېر سخت استقبال او هغه ته د بدال ورکول، او همدغسې د شانګهای په کنفرانس کې د افغانستان مسله مطرح کېدل او د تروریزم په ضد په جګړه کې یو مشترک واحد دریز راتګ، او همغسې د کوریا شمالي او د امریکا د رئیس جمهور توافقاتو ته رسیدل، او د دې د سفر ښه نتایج رامنځته کېدل، همدغسې د جی اووه کنفرانس چې په کاناډا کې دایر شو، دا ځینې هغه مسایل دي چې په دغه منطقوي مسایلو باندې خپل تاثیر غورځولی شي. او زه داسې فکر کوم چې اوس که پاکستان وغواړي که ونه غواړي د دغه نړیوالو سیاستونو تر اغېزې راتلی شي. سره د دې ده چې دغه
برنامه د عمل یا د عمل پلان مخکې د دې خبرونه مطرح شوی و، ځکه چې ځینې لوړپوري چارواکي د افغانستان او دوی پاکستان ته تللي وو. د هغې ځینې هم څو ځلي دغه سفرونه د باجوا او د خاقان عباسي د راتګ او دغسې د نورو چارواکو تګ راتګ تقریبا یو سلسله هیلې رامنځته کړي دي. دغه بنګه د طالبانو په دې وروستۍ اوربند کې هم ترې وحده پورې مطالعه کولی شو. د ننه په افغانستان کې د ملا رسول دریز بیا فرق کوي د ملا هیبت الله د دریز سره. هغوی په یو اعلامیه کې دوه درې ورځې مخکې ویلي چې موږ غواړو چې دغه اوربند وغځوو، دا کوم چې درې ورځینی موږ اعلان کړی، او حتی داسې هم ویلي چې موږ د اوس نه وایو هغه دولتي چارواکو ته، دولتي کسانو ته چې دوی د زموږ په منطقو کې آزادانه تګ و راتګ وکړي، نه مسلح کسان بلکې هغه دولتي مؤسسات چې دوی د طالبانو په حاکمیت کې په ځینو مناطقو کې تګ و راتګ کوي، دوی ته یو نوه شین چراغ وښود. اوس د دغه د کابل ته د پاکستاني پلاوي د سفر راتګ سره درې خبرې مطرح کېږي. یو دا چې د افغان حکومت او د وسلوالو طالبانو ترمنځ د اوربند موقت اوربند اعلان شوی دی. دویمه مسله دا ده چې کله هم په افغانستان کې خونړۍ بریدونه وشي، به معمولا د پاکستاني چارواکي کابل ته راځي او د هغه مصنوعي همدردي دلته ښایي. او درېمه خبره بیا د پاکستان باندې د نړیوالو فشار و، تاسو چې اشاره وکړله د تروریزم سره د مبارزې په اړوند باندې د نړیوالې نظریې تبدیل یا یو بیل نظریه رامنځته کېدل، دغه درېو اهدافو له جملې څخه دا د کابل سفر پورې مربوطېږي، وایي چې ممکن په دې اهدافو باندې راغلي. ستاسو نظر اوس مشخص هدف دا چې کابل ته یو لوړ پورې استخباراتي چارواکي هم پکې و، نظامي پلاوی کابل ته راځي، فکر کوي چې همدغه درې وړ مسایل شامل دي که نه؟ یوازې دغه اوربند مسلې ته راغلي و یا ځینې نور مسایل و؟ اوربند کېدی شي مشخص د اوربند دپاره دوی نه دي راغلي. اوربند کېدی شي د دغه ملاقاتونو یو برخه وي، لیکن زیاتر د عمل برنامه یا د عمل پلان دا دی چې دوی د تروریزم پر ضد په جګړه کې او بخصوصا په سرحدونو کې څنګه د دوی مخنیوی کولی شي. او بله خبره دا دی چې د مذاکراتو خبره ده چې څنګه مخالفین دوی مذاکراتو ته چمتو کولی شي. دې کې به په جزئیاتو په دغه غونډه کې بحث کیږي چې تبادل معلومات استخباراتي یا کوم چې دوی سره معلومات دي په استخباراتي برخو کې دوی د یو بل ته ورکوي که صادقانه په دې باندې عمل وشي، دا یو خبره ده چې هغه معلومات چې هغوی سره دي هغوی د دې خود ته شریکوي، دا معلومات چې دوی سره دي چې دا تر کومې کچې پورې دی دا بله مسله ده چې دغه استخباراتي معلومات دوی تر کومې کچې پورې یو بل ته سره تبادله کوي. بله برخه د طالبانو تشویقول د دې دپاره چې دوی د صلح مذاکراتو ته حاضر شي. تر اوسه پورې طالبان یوازې غوښتي دي چې دوی یوازې د امریکا سره کېدی شي چې مستقیمه توګه باندې خبرې وکړي، لیکن که دا تضمین دوی ته ورکړی شي چې طالبان حاضر دي په ځینو شرایطو سره دوی افغان دولت سره کښېني، یا امریکایان هم دا خبره کوي چې موږ هر نوع مذاکراتو کې شریک یو په دې شرط چې د افغان حکومت په دې کې شریک وي، یعنی ابتکار د افغان حکومت په لاس کې وي. نو ځینې شاید چې په تجارتي برخه کې هم دوی ځینې توافقاتو باندې ورسیږي، ځکه چې د تجارت مسله هم ډېر یو مهمه مسله ده. بله خبره دا ده چې زما عرض مخکې د شانګهای په کنفرانس کې چین غواړي چې افغانستان هم د دې یو لار یو کمربند یو غړی شي، یعنې دا هم د چینایانو تقریبا فکر دی چې افغانستان هم د دغه پروژې یو برخه شي چې د چینایانو منافع په سیمه کې او تجارتي ګټې په سیمه کې ورغول شي. د چین د ګټو خبره مو وکړه، مرسیب. اوس
پرون ورځ پاکستانی ورځپاڼې ایکسپریس ټریبیون ویلی دی چې د کابل حکومت او د وسلوالو طالبانو ترمنځ اوربند اعلان شوی چې دی د طالبانو د پاکستان او د چین په ضمانت باندې ترسره کړی دی. پخپله پاکستانی ورځپاڼې داسې وایي، فکر کوي رښتیا هم د چین دغه مجبوریت یا د چین د ګټو ته چې په افغانستان کې لري یا یو کمربند یو لارې ته غواړي چې هغې کې افغانستان هم شامل کړي، فکر کوي چې چین به رښتیا هم ضمانت کړی وي؟ ځینې وختونه خو د پاکستاني چارواکو خصوصا د پاکستان په رسنیو باندې هغې هم هغه څرګندونې کوي چې د پاکستان په د حکومت په ګټه وي، اصلا حقیقت نه لري. اوس دغه خبره فکر کوي څومره حقیقت ته نږدې ده چې رښتیا هم چین او پاکستان د ضمانت کړی وي د افغان حکومت او د طالبانو ترمنځ؟ دا د افغانستان د دولت دخوا هم اعلان شو او ځینې نور رسنۍ هم دا خبره مطرح کړه چې ځینې پټ مذاکرات د طالبانو د افغانستان د دولت ترمنځ د پردې تر شا روانې دي. په دې کې یقینا چې چین میزبانو چین دا خبره تایید کړی چې په ځینو غونډو کې د طالبانو او د افغانستان د نمایندګانو او د پاکستان سره چین میزبانو د دغه مذاکراتو. نو کیدای شي چین د دې دپاره، چینایان داسې یو سیاست لري چې دوی عدم تجاوز یا عدم هجوم په یو مملکت باندې هیڅکله د هغوی په سیاسي خارجي سیاست کې داسې مسله نه راځي چې دوی په یو هیواد باندې په یو ځای باندې لشکرکشي وکړي او تهاجمي عملیات ترسره کړي. نو ځکه چینایان په سیمه کې ډېر زیات سرمایه ګذاري کړی، اوس که تاسو اروپا او امریکا ته لاړ شئ، ټول امریکایي بازار او اروپایي بازار ټول د چین د مالونو ځینې ډک دی، او چین نه غواړي په دغسې یو وخت کې یو ګرمې جګړې ته په هیڅ صورت سره ورداخل شي. د چینایانو غوښتنه دا ده چې دوی په اقتصادي برخه کې، چې په دې برخه کې امریکایان اوس د چینایانو نه ډارېږي چې چین په یو اقتصادي غول باندې تبدیل شوی یو هیولا دی چې دوی هر رقم اقتصاد د بازار په ټول نړۍ کې د دوی تر انحصار لاندې دی. نو چینایان ډېر غواړي چې هغه سیاسي رقابتونه یا نظامي رقابتونه په اقتصادي رقابتونه باندې بدل کړي، او د اقتصاد په برخه کې دوی وشي کولی چې دغه منافع خوندي کړي خپل د هېواد. اوس په دې برخه کې چې چین حاضر دی چې افغانستان تشویق کړي چې د یو کمربند یو لاره شي، دا په مخکې یو میاشت دوه میاشت مخکې هم دا مسله مطرح شوې وه. مثلا چین غواړي چې د دې یو کمربند لارې نورې لارې په افغانستان، منځنی آسیا ته او ایران، ترکیه او مثلا د دې لارې نه اروپا ته وغځوي، چې دا بیا هم د یو کمربند یو لارې یو جز کېدای شي. یا مثلا د چین تجارت د منځنی آسیا سره د افغانستان د لارې دا د ریل پټلیو غځېدل په مزار شریف کې او بیا او د دې ادامه په بایبرا او په بادغیس او په هرات کې یا نور تجارتي مسایلو کې په دې کې. خو په ځینو برخو کې ادمر صاحب، چین هم د افغانستان لپاره د دویم پاکستان رول ادا کړی دی. مثلا زه یو څو بېلګې وایم، کله چې د امریکا ولسمشر پر پاکستان باندې فشار راوړو، هغه نظامي مرستې ورته وځنډوله، بیا چین ویلی چې د ترهګرۍ سره مبارزې برخه کې د پاکستان قربانۍ ته درناوی وشي، احترام باید وشي، ځکه پاکستان هم قرباني ورکړې ده. بیا په داسې حالاتو کې چې چین د پاکستان ویندوی په صفت باندې کوي، یعنی ویندوی کوي، افغانستان څنګه کولی شي په چین باندې باور ولري؟ ځکه د افغانستان مسله تر ډېره د پاکستان پورې مربوط ده. موږ چهار مشکل موږ د پاکستان سره لرو، او چین به د پاکستان ویندوی کوي یا د هغې په ملاتړ باندې خبرې کوي؟ اصل کې داسې ده چې پاکستان په سیمه کې ستراتیژیک موقعیت هم لري او هغه پوتنشیل هم لري، نظامي پوتنشیل، چې خپل ستراتیژیک دوستان د خپل د ستراتیژیک دوستانو منافع او ګټې خوندي وساتي. همدا اوس تاسو د د پاکستان رابط د امریکې سره او د افغانستان رابط امریکې سره، که دا په تېر وخت کې که اوس ارزیابي کړي، پاکستان د افغانستان په ښه موقعیت کې دی همدا اوس هم. ځکه چې تاسو ولیدل کله چې امریکایان د افغانستان ځینې وتل، تقریبا $500 میلیون سلاح او بهبات دوی عوض د دې نه چې افغانستان ته پرېږدي، پاکستان ته یې پرېښودل. او د هغې علت هم دا دی چې پاکستان باندې دوی منحیث د یو باثباته هېواد باور کوي. او د بلې خوا نه چین ته هم دا ګټه دی. اوس ګوري چین په پاکستان کې $80 میلیارډ د یو کمربند یو لارې دپاره سرمایه ګذاري وکړ. دا د دې دپاره چې پاکستان یو قوي بندر لري،
بر سر د ګوادر بندر دی او خپل پاکستان د افغانستان باثبات دی. چینایان کولی شي چې د دغه لارې نړیوالو سره تجارت ټینګ کړي او بیا په تجارتي برخه کې پاکستان د افغانستان نه ډېر پیاوړی دی. نو په دې وجه زه داسې فکر کوم چې امریکایان هم او نور هیوادونه هم هغوی ته پاکستان ارجحیت لري نسبت افغانستان ته. افغانستان یو بې‌ثبات هیواد دی، اقتصادي رشد نه لري، فقر پکې ډېر دی، ابدیت پکې نشته. نو دغه هغه مسایل دي چې پاکستان په یو برلاسي موقعیت باندې تبدیلولی شي. په وروستیو کې د لومړي ځل لپاره پاکستاني چارواکو له وسله والو طالبانو نه خپل ملاتړ اشتباه یاد کړی دی، وایي چې موږ اشتباه کړی وو، ژمنه یې هم وکړه. اوس پرون ورځ چې راغلی وه ولسمشر سره په کتنه کې ژمنه یې هم وکړله چې دغه اشتباه به بیا نه تکرارېږي. څه باید شول چې پاکستان بالاخره اعتراف کړي تر دا مهاله یې خو ګټې د افغانستان په نظامي برخه کې یعنې په لاسوهنو کې ګټې موجود وي. اوس څه باید شولو چې وایي چې موږ اشتباه کړی له طالبانو نه مو ملاتړ ترسره کړی او نور به دا ملاتړ نه ترسره کړي. فکر کوئ چې نړیوال فشارونه دي یا د افغانستان د حکومت سمه پالیسي؟ نه، پاکستان په دغه نړیوالو فشارونو کې خپل ستراتیژیک ته ګوري، یعنې خپل منفعت ستراتیژیک ته متوجه دی. پاکستان په افغانستان کې یا په سیمه کې ستراتیژیک ډبټ یا هغه عمق ستراتیژیک لري او د هغه نه په هیڅ شکل باندې نه تیریږي. نو دوی موقعیتونو ته ګوري چې کوم موقعیت کې دوی بیا خپل هغه خپل شخصي اهدافو ته فکر وکړي. زه فکر کوم اوس په دې باندې موږ قضاوت نشو کولی چې دا د پاکستان ستراتیژي دی او که دا د پاکستان تاکتیک دی. فکرم شو اوس که دا د پاکستان تاکتیکي دا موقتي کیدی شي د دې دپاره چې ذهنیتونو ته تغییر ورکړي، د دې دپاره چې نړیوال فشارونه دوی ځان وساتي، د دې دپاره چې یو مرحله راحت اوسي د فشارونه تر څو چې بیرته خپل هغه موقعیت ته ورسیږي، بیا دې تکتیک ته دوی تغییر ورکړي. او که ستراتیژي او امیدوار دا یو چې که ستراتیژي موږ په دې خوشحاله کیږو چې پاکستان یو سل اتیا درجې تغییر کوي. دا تاسې وګورئ کله چې پرویز مشرف په پاکستان کې و، امریکایانو ته دوی اډې ورکړې، د افغانستان بمباري ټول د پاکستان ځینې کېدې، لیکن په آخر کې تاسې ولیدئ چې خپله پرویز مشرف د دغه مسایلو نه په استفادې سره خپل ستراتیژي او تاکتیک ته تغییر ورکړو، بیرته یې امریکایانو ته سرخوږی جوړ کړو، بیرته تر اوسه پورې دغه همکاري کوم چې د 2001 کال په سر کې و هغه همکاري اوس د پاکستان نه موږ نه لرو. بله، د عمل پلان ته کرار شو، په دې کې له تروریزم سره مبارزه، امنیتي او سیاسي همکاري، د سولې بهیر، اقتصادي پراختیا، د تاوتریخوالي راکمول او له پاکستان نه د افغان کډوالو راستنول، دا د دواړو هیوادونو ترمنځ د عمل د پلان مهم موارد دي. په دې کې بیلابیل برخې راغلي دي. فکر کوئ چې دغه مسایل خو له وړاندې نه هم افغان حکومت همیشه له پاکستان د غوښتنې کړې ده، د عمل پلان وخت موجود نه هم و، خو دغه غوښتنې ترې نه کولې. اوس چې د عمل د پلان په چوکاټ کې د غوښتنې ترې مطرح کېږي، فکر کوئ د عمل پلان نه د خیر تمه وشي یا دغه پاکستان دا ځل د عمل پلان کې صادقه همکاري وکړي؟ ګوره، یو نقطه د ضعف چې موږ لرو هغه زموږ مهاجرین دي، ځکه زموږ مهاجرین همدا اوس 3 میلیونه په پاکستان کې، تقریبا شاوخوا یو د تر 2 میلیونه په ایران کې دي. هر کله چې د افغانستان او پاکستان ترمنځ څرګندتیا پیدا کېږي، بیا د دوی اولی ډای زور په دغه مهاجرینو باندې دی. دا زموږ ضعف دی. په دې 10 کلونو کې موږ په دې ونه توانېدو چې خپل مهاجر حداقل خپل کور ته رسره کړو. په اولو لومړیو کلونو کې خو جنګ نه و په افغانستان کې، په اولو لومړیو کلونو کې خو نړیوال ډېر خلاص لاس افغانستان سره مرسته کوو. نو موږ باید اولین کار چې کړی وای دا و چې خپل مهاجرم د پاکستان او د ایران نه را تشویق کړی وای چې دوی بیرته راشي. حتی خپل مهاجر چې په بهرني هیوادونو کې د اروپا کې د امریکا کې دي، دوی ته هم زمینه د دې مساعد کړی وای چې دوی علاقمند شوی راشي. زه مطمئن یم چې د امریکا او د اروپا نه هم او د نورو ځایونو هم افغانان زموږ علاقمند دي چې راشي. حتی دومره دوی علاقمند دي چې راځي د مفت کار دپاره. یعنې زه داسې په عمومي صورت دا خبره نه کوم، خو یعنې داسې ما لیدلی دي چې دوی صرف د دې دپاره راځي چې خپل وطن سره مرسته او کومک وکړي او خپل هیواد جوړ کړي. حتی تاسې ګورئ
زین محصات که چی دوی کوباکون هم رسید محصات دو خانه را لیگی دلتا زمان زفت استراتیجگان و پالیسیگان هم دهی چوز مثلا من پدی اتلا از کلونو که پدی اولا از کلونو که پدی اونه توانیدو چه خپل معجر تشویق کو چه دی بیرتراشی حتی دی دیزن نور معجر دی افغانستان پو اتلا شو تاسو وگر آغا افغانان چه دی پو بوک غرقیگی او دی پو مختلف و مشکلات سره مخامخ کیږي دا ټول زمنګ د حکومت ضعف دی مونږ د دغه فرصتونو نه ښه استفاده نه ده کړی امریکایان او نور نړیوال چې مونږ سره د مرستو کوم لاس راکړی دی هغوی ته تا مونږ ښه شهرت نه لرو هغوی اوس مونږ په فساد بتابیي هغوی اوس کله چې دوی ارزیابي کوي د سیګار راپورونه تاسو وګورئ ټول هغه د لویو فسادونو سرچینې دوی د خپله د افغانستان د حکومت د هغه چارواکو دخوا راښیي چې کوم چې دلته دوی وو اوس د پاکستاني چارواکو سفر که د هر موخې لپاره وي هیله مندي ورته درلودلی شي هیله مند باید ورته پاتې شو د کابل ته سفر کړی مونږ اوس دا قضاوت نشو کولی مونږ به وګورو چې دوی دغه برنامه د عمل رښتیا تر کوم حده پورې بریالی به وي د دې نتایج به په یو میاشت دوه میاشتې کې مونږ وګورو خو زه بیا هم دا خبره کوم چې دا دې ته یو سوالیه پکار دی یعنې دومره ډېر زر مونږ باید خوشبینه ونه اوسو کله چې مونږ اوربند میلانوو د اوربند دپاره تاسې ګورئ چې مخالفینو د دغه دوه درې ورځو نه څومره ډېره ګټه واخیستله په درې څلور ځایونو کې دوی عملا زمون په امنیتي ځواکونو باندې حملې وکړلې او هغوی ته تلفات ورسول مونږ باید سره د دې نه په ټولو شیانو باندې محتاط اوسو او ابتکار عمل ډېره مننه سلامت اوسېږئ ډېره زیاته مننه سیاسي کارپوه اسحاق اطمر چې زمونږ بلنه ومنله سلامت اوسېږئ درنو لیدونکو له تاسې هم مننه کوو چې تر دا مهال به زمونږ مالتیا وکړه اوس هم یوه لنډ دمرلو له دمې وروسته بیرته راګرځېږو یو ځل بیا هم ستړي مشئ درنو هیوادوالو یو ځل بیا مو ورځ نیکمرغه له کابل ورو ورو خوځېږو زو د هیواد شمال لور ته او بلخ ولایت ته د بلخ له سټوډیو نه زموږ همکاره ریحانه رسولي موږ سره پر لیکه ده او د هیواد د شمالي ولایتونو د وروستي امنیتي او سیاسي وضعیت په اړوند به ترې جزئیات واورو ده چې څه پېښې رامنځته شوي دي او وروستۍ جزئیات یې څه دي زموږ همکار به تاسو ته معلومات درکړي سلام ستړي مشئ ورځ مو نیکمرغه آغلې ریحانه رسولي کېدای شي د هیواد د شمالي ولایتونو د وروستۍ امنیتي او سیاسي وضعیت په اړوند معلومات راکړئ سلام و صبح شما بخیر صبح تمام بینندگان عزیز بخیر اما گزارشاتی که روز گذشته ما دنبال کردیم در شمال افغانستان و اتفاقاتی که در ولایت شمالی افغانستان اتفاق افتاده دیروز ما با گزارش داشتیم از کمیسیون مستقل انتخابات که روند ثبت نام رای دهندگان در ولسوالی ها و در شهر مزار شریف به پایان رسید و مسئولان در کمیسیون انتخابات گفتند که تا اکنون 235,022 تن در ولایت بلخ و ولسوالیان به خاطر اشتراک در انتخابات پیشرو ثبت نام کردند و همچنان روند ثبت نام رای دهندگان در روستاها تا 15 ماه سرطان ادامه خواهد داشت و همچنان دیروز در یک گزارش داشتیم از کارهای شاقی کودکان روی کارهای شاقی کودکان یک گزارش آماده کرده بودیم که بیشتر مسئولین کمیسیون مستقل حقوق بشر در شمال افغانستان از وضعیت کودکانش کارگر و کودکانی که در جاده ها کار میکنن نگرانی کردند گفتند که دولت برنامه های مشخص برای بهبود زندگی کودکان ندارند و روز تا روز وضعیت کودکان در شمال افغانستان بدتر میشه و جنگ دامنه جنگ ها گسترده تر شده و کودکان از درس و تعلیم باز ماندن و اگر به اینا توجه صورت نگیره و اگر برنامه های مشخص از روی نهادها و سوی دولت روی دست گرفته نشه وضعیت کودکان از این بدتر خواهد شد همچنان ریاست اراضی بلخ گفته که 80,000 جریب زمین هنوز در نزد غاصبین در ولایت بلخ است و تلاش ها جریان دارد تا این زمین ها دوباره از نزد غاصبین دوباره گرفته شده و همچنان گفته که 65,000 جریب زمین تا اکنون از نزد غاصبین در ولایت بلخ گرفته
گرفته شده و تلاش میکنند که تا زمین های دیگر هم که در نزد غاصبین هسته ایرم بگیرند. در ولایت شمالی فاریاب روز گذشته ولسوالی کوهستان فاریاب به دست طالبان سقوط کرد و عملات تاجمی را طالبان شب هنگام راه اندازی کردند که در این عملات از سلاح های سنگین و سلاح ها و تجهیزات پیشرفته استفاده کردند و بالاخره توانستند مرکز ولسوالی کوهستان که به نام لولاش است ایرا در تصرف خود در بیارند و در این درگیری ها 8 تن از نیروهای امنیتی جان باختند و همچنان ولسوال کوهستان در این درگیری ها جان باخت و رئیس شورای ولایتی که تماس با رئیس شورای ولایتی فاریاب داشتیم گفتند که 200 نیروی امنیتی در محاصره قرار دارد و جنگ هنوز میان مخالفین مسلح دولت و نیروهای امنیتی جریان دارد و جاوید بیدار سخنگوی والی فاریاب میگه که تایید میکنه که مرکز ولسوالی کوهستان به دست طالبان سقوط کرده و نیروهای امنیتی مرکز ولسوالی را رها کردند و چون که مخالفین مسلح دولت از افراد ملکی و از خانه های مردم به عنوان سپر استفاده میکردند نیروهای امنیتی ناچار شدند مرکز ولسوالی را رها کنند و مخالفین در تصرف خود بیاره. اما از آمار تلفات دو طرف از نیروهای امنیتی و مخالفین مسلح دولت چیزی نگفت، اما گفت که تنها جان باختن ولسوال ولسوالی کوهستان تایید کرد. هنوز هم مرکز ولسوالی کوهستان در دست مخالفین مسلح دولت قرار دارد و جاوید بیدار میگه که از مرکز و قلوردوی دوستانی شاهین کمک خواستند تا ولسوالی را دوباره به تصرف خود در بیارند و هنوز هم فاریاب یکی از ولایت‌های نسبتاً ناامن در شمال افغانستان محسوب می شود. هر از گاه مخالفان و مسلح دولت در مناطق مختلفش در ولسوالی های مختلف با نیروهای امنیتی درگیر جنگ است، درگیر جنگ می شن و عملیات ایسار پنج هم در ولسوالی های ناامنی ولایت جریان دارد. متاسفانه دیروز نخستین با وجود که نخستین روز آتش بس از توی حکومت اعلان شده بود، اما مخالفین مسلح دولت عملات گسترده‌تری را در بخش‌های مختلف شمال افغانستان داشتند که دیروز در ولسوالی صیاد سرپل هم اینا حمله کردند و روستاهای قفلاتون و یک روستای دیگه ولسوالی را در تصرف خود در آوردند. یک عضو شورای ولایتی که نخواست نامش گرفته شود گفت که 7 روستا را معفت پاسگار مخالفین مسلح دولت در تصرف خود در آوردند و همچنان درگیری ها ادامه دارد و شمار از نیروهای امنیتی که در درگیری ها جان باختند 12 نیروی امنیتی بودند که جان باختند و شمارشان هم توسط مخالفین اسیر شده. و دیروز سخنگوی والی سرپل هشدار داده بود در صورتی که نیروهای کمکی به ولسوالی صیاد نرسه احتمال سقوط ولسوالی به دست مخالفین میره و هنوزم جنگ در ولسوالی صیاد و سرپل هم ادامه دارد و تلفات بر دو طرف وارد شده. و در ولایت شمالی جوزجان دیروز چندین مرکز صحی افتتاح شد که باشندگان این ولایت گفتند که با افتتاح مرکز مشکلات صحیشان که در روستاها بوده یکم از مشکلاتشان کاسته میشه و اینا دسترسی پیدا میکنند به خدمات صحی، به مراکز صحی در روستاهای دوردست جوزجان. و همچنان دیروز در ولایت قندوز یک برج برق 20 کیلووولت افتتاح شد و به بهره برداری سپرده شد که از در 16 روستا از نور برق مستفید شدند و باشندگان این روستاها خواهش امیر داشتند که در گذشته ها باید برقشان تامین شود که خوشبینی کردند و اینا توانستند از نور برق خانه های اینا روشن شد و از نور برقی باشندگان روستاها مستفید شدند. و همچنان در ولایت بغلان مراکز صحی خصوصی یک هفته تداوی بیماران به خاطر ماه مبارک رمضان و به پیشواز از عید سعید فطر یک هفته بیماران رایگان تداوی میکنه و رئیس سرطامه بغلان میگه که با همکاران که در بخش خصوصی ما فعالیت دارن در تلاشن
امی کارهای رضاکارانه را بین مردم ترویج بتن با این کارشان و هم از یک سو کمک صورت بگیره بر افراد که بی وظائف هستند و توانی را ندارن که با پول انگاف بیان تداوی بکنن بیمارانشان، از یک سو کمک میشه بر افراد بی وظائف و از یک سو در تلاشند که امی کارهای رضاکارانه را در کشور ترویج بتن از این طریق. سپاس شما. دیروز روان ده ثبت نام رایندگان در مراکز 33 ولایت افغانستان پایان یافت. حال شما بگین که در خصوصا در ولایت های شمال کشور حضور مردم در ثبت نام رای دهندگان چطور بودن، چگونه بودن، کم رنگ بود مثل روزای اوائل یا هم پر رنگ شده بود در روزای آخر؟ خب در ولایت های مثل سرپال که گزارشاتی که داشتیم حضور از حضور گسترده مردم در روند ثبت نام رای دهندگان سخن گفته بودند مقامات و خوشبین به این بودند که مردم بیشتر سهم گرفتند در روند ثبت نام رای دهندگان و آمدند نامهایشان را ثبت کردند تا در انتخابات پیش روی اینها اشتراک بکنند. اما در بلخ آنچنانه که باید می بود حضور گسترده تر مردم می داشتن نبودند و آگاهان همواره نگران بودند که همی تقلب های گسترده که در انتخابات دوره های قبل در انتخابات صورت گرفت مردم بی باور شدند به انتخابات و اینا حضور کمتر پیدا کردند و تنها 353,022 تن در ولایت بلخ و ولسوالی های ولایت بلخ اینا ثبت نام کردند، در حالی که نفوذ ولایت بلخ چند برابر از یه هست و واجدان شرایط احتمال زیاد داره که واجدان شرایط انتخابات نتونسته باشند برن بر مراکز رای دهی و نامهایشان را ثبت بکنند در انتخابات پیش رو. و اما در روستاهای ولایت شمالی افغانستان این روند تا 15 ماه سرطان ادامه دارد و باشندگان روستاها میتونند تا 15 ماه سرطان برن در مراکز ثبت نام رای دهندگان نامهایشان را ثبت بکنند و در انتخابات که در ماه میزان راه اندازی میشه اینا بتونند برن پای صندوق های رای و مو زعیم آینده شان و یا کسی که میخوان در پارلمان برایشان خدمت بکنه اینا میتونند این روند ثبت نام بکنند و رای بدن. و راجع به وخیم شدن وضعیت کودکان در شمال کشور که شما گفتین نهادهای مسئول چی گفته است که برای حل این معضل چی در دست دارن، مثلا چی میتوانن بکنن که مشکلات کودکان را حل بسازد؟ خب دیروز برنامه که در این مناسبت راه اندازی شده بود نگرانی نهادهای که در بخش کودک ها کار میکنه و نگرانی کمیسیون مستقل حقوق بشر در شمال افغانستان همی بود که وضعیت کودکان داره روز به روز بدتر میشه و عوامل متعدد در این باره وجود داره، بخصوص ناامنی. زمانی که یک مناطق ناامن میشه کودکاش از اون مناطق بیجا میشن، در ولایت های همجوار میرن و یا در روستاهای همجوار میرن، اینا از درس و تعلیم باز میمونن که یک مشکل خیلی جدی هست. و همچنان زمانی که اینا میان در دیگر ولایت ها میان فرصت های شغلی برای پدرهایشان و یا برای کسای افراد که کارشان در ولایت های که جنگ است از دست میتن، میان فرصت های شغلی در یک مناطق دیگه برشان فراهم نیست، اینا کودکان ناچار هستند برن یا دست به تک دیگری بزنند و یا در مصروف کارهای شاقه باشند در ولایت های مختلف. که کمیسیون مستقل حقوق بشر میگه دولت برنامه های مشخص تر با وجود که میلیون ها دلار در بخاطر برنامه های که برای ظرفیت سازی کودکان، برای که کودکان از کارهای شاقه باز داشته شود و از سوی نهادهای مختلف بین المللی کمک صورت گرفته، اما داره روز به روز وضعیت کودکان در افغانستان بخصوص شمال افغانستان بدتر میشه و امروزه به کودکان کارگر و یا کودکان شاقه کار که هستند افزوده میشه در ولایت‌های شمال افغانستان و اینا وضعیت نگران کننده. زمانی که اینا از درس و تعلیم باز میمانند، اینا زمانی که بزرگ میشن یا رو میارن به مواد مخدر، رو میارن از مشکلات زندگی بالاشان فشار وارد میکنن اینا، یا رو میارن به مواد مخدر و یا ای که مجبور میشن به خاطر پیدا کردن نفقه به خانواده هایشان و یا به خاطر امی که زندگی بخور و نمیر اینا داشته باشن میرن یا مجبور میشن به صف مخالفین مسئله دولت بپیوندن،
که باعث نگرانی هست و باید میگن که باید دولت راهکارهای مشخصتر به خاطر ایجاد کارهای حرفه‌ای برای کودکان، اینا را باید زمینه‌های آموزشی را برای از اینا فراهم بکنه تا اینا از درس و تعلیم باز نمانند و این باید اینا جذب مراکز تعلیمی شوند و هم برایشان بخش های حرفه‌ای آموزش داده شود تا از کارهای شاقه که روی جاده ها هستند اینا به دور باشند و سوء استفاده صورت نگیری از کودکان و اینا بتوانند هم آینده خود را تضمین بکنند، هم درس بخوانند و هم یک کار را اینا یاد بگیرند تا باشه اینا در آینده هم مصروف هم بتوانن از طریق همو حرفه‌ای که یاد میگیرن خانواده هایشان را تمویل بکنن و دیروز به 65 کودک که در روی جاده ها کار میشد از سوی کمیسیون مستقل حقوق بشر شمال در بلخ و همچنان بعض نهادهایی که در بخش کودکان کار میکردن مواد خوراکی به خاطر عید برشان کمک کردن و امیدوار به این بودن که باید دولت بتونه یک برنامه های مشخصتر راهکارهای مشخصتر برای بهبود زندگی کودکان روی دست بگیرن. و راجع به سقوط مرکز ولسوالی کوهستان فاریاب و هفت پاسگاه که شما یاد کردین ولسوالی سیادی سرپل، اگه بگوین که نیروهای امنیتی برای پاسگیری یا ولایت چی مناطقی که شما یادآور شدین چی پلان های دارن نیروهای امنیتی که مثلا چی باید بکنن که مناطقی که از دستشان رفته است پس بگیرن برای پاسگیری؟ خوب دیروز رئیس شورای ولایتی فاریاب نگران بود که 200 نیروی امنیتی نیروهایی که در منطقه لولاش بودند و یا در ولسوالی و کوهستان مصروف تامین امنیت بودند در محاصره مخالفین مسلح دولت قرار دارند و وضعیتشان اگر نیروهای کمکی نرسه اینا تلف خواهند شد و وضعیت همچنان ادامه دارد. درگیری ها در مناطق کوهستان و در مناطق صیاد و سرپل ادامه دارد میان نیروهای امنیتی و مخالفین مسلح دولت و همواره مقامات محلی فاریاب همواره مسئولان اعضای شورای ولایتی فاریاب نگرانیشان ابراز کردند و گفتند که باید عملیات گسترده در فاریاب راه اندازی شود. با عملیات های مقطعی نمیشه فاریاب از وجود مخالفین پاکسازی کرد به خاطر که مخالفین در بیشتر مناطق فاریاب اینا تسلط دارند و هر از گاه بخوان با نیروهای امنیتی درگیر جنگ میشن و بیشتر مخالفین از کشورهای ازبکستان، چین و پاکستان هم در فاریاب حضور دارند و اینا درگیر میشن هر از گاه با یک دیگر و فاریاب در یک ولایت بسیار مهم و استراتژیک در شمال افغانستان است. اونا گفتن در صورتی که اگر فاریاب سقوط کنه ولایت های همجوار هم آسیب پذیر است از این منطقه از این بابت و همواره خواستار راه‌اندازی عملیات گسترده در فاریاب شدن و در سفر که رئیس جمهور غنی به بلخ داشتن و دیدار که با مقامات فاریاب داشتن با والی فاریاب داشتن با مقامات امنیتی فاریاب داشتن و دست پرده بودن که عملیات گسترده راه‌اندازی میشه. عملیات هم همچنان در فاریاب ادامه داره در ولسوالی دولت آباد، شیرین تگاب، عملیات ایسار پنج ادامه داره اما همواره اعضای شورای ولایتی گفتن که عملیات های مقطعی نمیتونه درد را دوا بکنه به خاطر که زمانی که نیروهای امنیتی یک منطقه را پاکسازی میکنن و اینا دوباره به پس دوباره میرن و استقامات صورت میگیره و مخالفین مسلح دولت پس دوباره میان نیروهای امنیتی را هدف قرار میدن، تلفات به نیروهای امنیتی وارد میکنن و پس دوباره مناطقی که از تصرف شده با بسیار مشکلات با ازینه های انگفت با یک مناطق با گرفته میشه اما دوباره پس مخالفین مسلح دولت میان راحت مناطق تصرف شده دوباره میگیرن. باید گفتن عملیات گسترده را دوزی شده و نیروهایی که در ولایت شمالی فاریاب هست نیروهای کافی نیست در یک ولایت باید تشکیل بیشتر شود تا بتوانن تامین امنیت بکنن چون آسیب پذیر است فاریاب از ولایت های همجوار مانند جوزجان که ولسوالی های نامن جوزجان با فاریاب هم مرز هست ولسوالی های
سرپال که ولسوالیای نوامنش از با فاریاب هم مرز است، این نیروهایی که در این مناطق هستند کافی نیست و بیشتر تامین امنیت هم روستاها و ولسوالیهای دوردست فاریاب توسط خیزش‌های مردمی و پلیس محلی صورت می‌گیرد که نیاز است عملیات گسترده جهت پاکسازی مناطق صورت بگیرد. بسیار سپاس از شما بانو ریحانه رسولی، تشکر، سلامت باشین. تشکر، وقت شما خوش. سلامت باشین. ډیر زیاته مننه کو زمونږ همکاره وه چې د هیواد د شمالي ولایتونو د وروستي امنیتي او سیاسي وضعیت پر وړاندې باندې معلومات له تاسو سره شریک کړو. په دې کې بیلابیل موضوعات راغلي وو چې د سرپل ولایت و د سیاد ولسوالۍ کې د ځینو پوستو د سقوط خبر پکې شوی وه، همدا ډول باندې د فاریاب ولایت د کوهستان ولسوالۍ د مرکز د سقوط د لولاش خبره پکې شوې وه چې حکومت هم بیرته هڅه کوي تر څو دغه منطقې چې له لاسه وتلې بیرته یې راونیسي، او په ځینو ولایتونو کې بیا ښه خبرونه هم وو چې په جوزجان کې یو روغتیایي مرکز افتتاح شوی دی، او د دې تر څنګ په کندوز کې هم د برق پروژه افتتاح شوې ده. راځو د کابل چاپ ورځپاڼې هم تاسو سره شریکوو، دا چې د افغانستان سیمې نړۍ پړوند دغه ورځپاڼو کوم موضوعات راخیستلي دي، ځې مهم ټکي تاسو سره شریکوم. پیل بال ویسا خبرواکي ملي ورځپاڼې څخه وکړو، دې هم بیلابیل موضوعات راخیستلي دي. په لومړي سر کې خو یې د کوچني اختر مبارکي ویلې د ټولو هیوادوالو ته، تر اوسه لا دوې ورځې لا ورته پاتې دي، خو مخکې له مخکې نه ویسا ورځپاڼې مخکې توپ کړی دی او د کوچني اختر مبارکي ویلې ده. دقیق معلومات نه لري چې د پنجشنبې ورځ دی او که د جمعې ورځ، خو دی له وړاندې نه د اختر مبارکي ویلې ده. بیا یې لیکلي دي، پخوانی ولسمشر حامد کرزی وایي د هیواد د روانې لانجې په اړه باید دریم بن نړیوال کانفرنس راوبلل شي. خلک له تیر بن کانفرنس د ښې خاطرې نه لري. کرزی صاحب وایي چې د هیواد د روانې لانجې په اړه باید دریم بند نړیوال کانفرنس راوبلل شي. د دغې خبر په مهمو ټکو کې راځي، د بند دریم کانفرنس کې باید نړیواله ټولنه او ګاونډي هیوادونه د افغانستان په کورنۍ چارو کې دنه مداخلې ضمانت وکړي. د پښتون ژغورنې غورځنګ څخه ملاتړ کوم، د پاکستان د پوځ او استخباراتي ادارو ظلمونو د ډیورنډ کرخې اغاړې پښتانه غږ پورته کولو ته اړ کړل. دا پخوانی ولسمشر احمد کرزی ویلی دي. اوس درته زه د دغې خبره بشپړه جزئیات وایم. پخوانی ولسمشر حامد کرزی د جرمنی په بن ښار کې د افغان سولې په نامه د ګردې میز په پای کې د افغانستان د روانې لانجې د حل لپاره د دریم بن نړیوال کانفرنس د رابللو غوښتنه کړې ده. حامد کرزی بین الافغاني مذاکرات په افغانستان کې د روان بحران د حل ښه لاره بولي، او وایي په دریم بن نړیوال کانفرنس کې باید نړیوال او ګاونډي هیوادونه د افغانستان په کورنیو چارو کې د نه مداخلې ضمانت ورکړي. دلته بیا نقل قول هم دی، زه درته وایم. کرزی ویلي، بین الافغاني مذاکرات د افغانستان د روان کړکیچ اساسي حل لاره ده، او دا خبرې باید بیرته بن ته وګرځي او د بن دریم نړیوال کانفرنس جوړ شي. نړیواله ټولنه او ګاونډي هیوادونه باید د دې خبر جزئیات بیا په پنځم مخ کې دی ګورو چې پاتې پکې څه لیکلي دي او څه پکې شته. راځي تاسو ته وایم، وایي په دغه کانفرنس کې د افغانستان ته د دغه هیواد په کورنیو چارو کې دنه مداخلې ضمانت باید ورکړي. کرزی ویلي چې نړیوال باید دنه مداخلې ضمانت ورکړي. افغانان او ګاونډیان به په دغه کانفرنس کې یو بل ته اطمینان ورکړي چې خاوره یې د یو بل پر خلاف نه کارول کیږي. پخوانی ولسمشر وایي چې واشنگټن تر اوسه پر اسلام آباد عملا د خپلې ستراتیژۍ د بدلولو لپاره اړین فشار نه دی راوړی. بیا هم نقل قول زیات درته وایم، امریکا او پاکستان په ګډه د سړې جګړې پر مهال له مذهب څخه د کمونیزم پر وړاندې د وسیلې په توګه ګټه واخیسته. امریکا لاړه او دا وسیله پاکستان ته پاتې شوه، چې وروسته یې طالبان هم د همدې وسیلې په کارولو سره رامنځته کړل. په 2001 کال کې د وضعیت په بدلېدو سره موږ هیلمن وو چې دا تګلاره به نوره نوموړې دا تګلاره به نوره بدله شي، خو امریکا دلته په راتګ سره بیا هم له پاکستان سره په ګډه تګلارې ته دوام ورکړ، او موږ تر اوسه د دې ناسمې تګلارې قرباني یو. بیا وایي کرزی، همداراز د ډیورنډ کرښې د هاخوا سیمو د اوسېدونکو لخوا د پښتون ژغورنې په نوم د پیل شوي غورځنګ په ملاتړ ټینګار وکړ.
نموړی وای د دغه غورزنګ نړیوال ملاتړ به د پاکستان پاوز استخبارات او استابلیشمنت اړباسي چې له ترهګرۍ او افراطیت څخه د وسیلې په توګه د کار اخیستل کېدو له پالیسۍ لاس واخلي. بیا هم نقل قول دی کرزی ویلي د پاکستان اردو او پوځي استخباراتو له کلونو کلونو راهیسې له دغه پالیسۍ کار اخیستلی دی او د خپلو ځینو لویدیځوالو د اهدافو لپاره له ترهګرۍ څخه د پالیسۍ د وسیلې په توګه کار اخیستی دی. دې تګلارې ځایي خلکو په ځانګړې توګه د ډیورنډ کرښې د هغې غاړې اوسیدونکو پښتنو بلوڅانو او دېخوا د افغانستان خلکو ته ویجاړوونکې پایلې درلودلې دي. د پښتون ژغورنې غورځنګ غوښتنې زموږ له احساساتو سره په ژوره توګه تړلې دي. موږ د دغه غورځنګ د غوښتنو کلک ملاتړ یو. موږ د هغو بدلونونو کلک ملاتړ کوو چې دوی یې غوښتونکي دي. وروستی پاراګراف د دغه خبر وایي حامد کرزی په دې ناسته کې دغه راز د افغان حکومت او طالبانو لخوا د اختر لپاره اعلان شوی اوربند مثبت ګام وباله. نوموړي هیله څرګنده کړه چې د دغه اوربند په دایمي کېدو سره به په افغانستان کې روانې پردۍ جګړې ته د پای ټکی کېښودل شي. ولس هم هیله مند دی چې همداسې وشي. دا هم د پخواني ولسمشر حامد کرزی د سفر په اړوند خبر و چې په بهر کې یو ځل بیا د هېواد د روانې جګړې په اړوند د ختمېدلو په اړوند د دریم بند کانفرانس د رابللو غوښتنه کړې وه. باید وایي چې دریم بند کانفرانس راشي او نړیوال افغانستان کې د نه مداخلې ضمانت ورکړي. مننه کوو درنو لیدونکو چې تر دا مهله مو زموږ ملتیا وکړله. اوس هم یوه لنډه وقفه کوو. له وقفې وروسته بیا زموږ نور همکاران تاسو سره په نورو بحثونو کې بیا هم خراغلاس تړي مشي کال یوې خوا حکومت له طالبانو سره اوربند پیل کړی، له بلې خوا طالبانو د هیواد ګوټ ګوټ کې پر افغان ځواکونو حملې تیزې کړې دي. میدان وردګو والی وایي د دې بریدونو په لړ کې په دې ولایت کې د افغان ځواکونو څو پوستې د لنډ وخت لپاره سقوط شوې او طالبانو د ملي اردو یوه لویه پوسته چې د کابل غزنی د لارې په اوږدو کې پرته ده سوځولې ده. په همدې حال کې د میدان ښار اوسیدونکي له طالبانو غواړي چې اوربند ته ژمن پاتې شي او له دولت سره د سولې خبرې وکړي. په همدې هکله زموږ د همکار علي اصغری راپور ده چې هلته تللې سیمې ته تر څو وضعیت وارزوي بیا بېرته راګرځو بحث لرو. ساعت 12 شب گذشته آتش بس دولت در برابر طالبان آغاز شد و ما به اساس یک تصمیم در نزدیکترین منطقه نام به پایتخت رفتیم، بی خبر از این که نظامیان در نخستین لحظات آتش بس دشوارترین رودرویی را با طالبان در چند ماه گذشته داشتند. نظامیان در آستانه آتش بس چندین پاسگاه را از دست دادند و یکی از مهمترین پاسگاه ها در مسیر بزرگراه کابل غزنی نیز آتش کشیده شده است. از روزی که اوربند اعلان شده از طرف دشمن بسیار استقبال میکنیم از امی اوربندش. ما در حالات میبینین که در حالات مدافع هستیم. هر زمانی که طالب حمله بکنه بالای ما از آتش بس اعلان میکنیم، اما وقتی که بالای ما حمله میکنه ما در مقابل از او جواب دندانشکن برای همیش میتیم. آتش بس نم لاتر کرده در ایمایه که دیر خوشحاله اوربنده او چوک چی پا آتش بس لپاس هم اقدام کهی منگا کامل نظارات لرو. پرچم مغرور که روزها گواه جنگ و درگیری بود است هنوز نفس آرام ندارد. گمان بر این بود که با اعلام آتش بس رئیس جمهور غنی چند روز آرامش بر میدان وردک حاکم می شود، اما اینجا عکس قضیه است. متاسفانه از ساعتی که حکومت آتش بس اعلان کردن روز در همون ساعت، یعنی ساعت 12 بجه امشب، در چند نقطه توسط مخالفین انداخته و جنگ و عملیات صورت گرفت که بی سابقه بود. یک جنگ تقریبا قوی را اونا انجام دادن. مردم درد دیده از جنگ پیشتیبانی خودشان را از این آتش بس موقت اعلام میکنن و از طرف های درگیر میخوان که حالا به آشتی فکر کنن. قربان وارد چه قربان سی مدا بیادر کشی چه بر کسی داخل منتظر دیره خیر. بس است دیگه، پدرم هم کشتی، بیادرم هم کشتی، بس است دیگه. سلام میخوایم قید نکو. ما کلی ما افغان هستیم، یک مسلمان هستیم، ما صلح می هایم نکو بل یاد خدا. هر همی غالو نه غالو دیبل وطن پخلای او خفل رور مسلمان رور مرکو.
والی میدان وردک تاکید می‌ورزد که از طالبان در روزهای عید دعوت کردند تا به مرکز شهر آمده و در کنار مردم نماز عید بخوانند و از خانواده هایشان دیدن کنند. هرچند نظامیان افغان از اعلام آتش بس در اواخر ماه رمضان و روزهای عید استقبال می‌کنند، اما در ولایت میدان وردک این نظامی هاست که میگویند طالبان در نخستین لحظات آتش بس عملیات گسترده در بخشای از این ولایت را آغاز کردند و این نیروها هم مجبور شدند تا از خودشان دفاع بکنند، چیزی که روند امین ها آتش بس امان را قبول کرده است. علی اصغری، آریانا نیوز، ولایت میدان وردک. او سام په دغه موضوع باس لرو دا چې دغه اوربند سومره د افغانانو لپاره خدا آیا اوربند به مراد شي؟ سومره باور موجوده چې دغه اوربند په موده کې چې د افغان حکومت اوربند لتیرې ورځ شروع شوی د اختر تر پنځمې پورې به دوام کوي، خو د طالبان اوربند به د اختر په لومړۍ ورځ پیلېږي. سومره باور موجوده چې په دغه ورځو کې خصوصا د اختر په لومړیو درې ورځو کې چې طالبان اوربند اعلان کړی، افغانان بالاخره په سوله او امن کې ژوند ولري؟ د همدغو ټولو موضوعاتو د لارو خانتیا لپاره په سټوډیو کې میلمه لرو. د ولسي جرګې غړی ښاغلی ډاکټر رمضان بشردوست سره په سټوډیو کې میلمه ده. له ښاغلي بشردوست سره به په همدغه موضوعاتو بحث ولرو. ښاغلی بشردوست، ستړي مشي، سهار مو په خیر. ډېره مننه. ښاغلی بشردوست، راځئ له دغه اوربند څخه پیل کړو. ستاسو په نظر دغه اوربند څه پیغام لري؟ له یوې خوا اوربند اعلان د افغان حکومت له لوري، له بلې خوا لکه څنګه چې په راپور کې موږ ولیدل او واورېدل، جګړو زور اخیستی په غزنی، میدان وردګ، ځینو نورو سیمو کې. دا څه پیغام لري؟ د لوی خدای جل جلاله په نامه او د شهیدانو په یاد ته او د سلامونو ټولو اوریدونکو او لیدونکو ته، اوربند خو زه په دې عقیده یم چې ټول عادي افغانان هغوی غواړي چې د افغانانو او مسلمانانو وینې توی نه شي، اما زه په دې عقیده نه یم چې ټول افغانان سوله غواړي. نه، زه په دې عقیده یم چې ځینې افغانانو سوله نه غواړي، ځکه چې سوله د دوی په ګټې نه ده. دا لومړی ټکی، بیا راځو ولې. دوهمه مسله دا ده چې د افغانستان د مشرانو ترمنځ، د افغانستان د سیاسونو ترمنځ، زه په دې باور یم چې منافقت یو اصل ده. دوی یو سیاسي منافقت کوي. زه نه پوهېږم چې که واقعا طالبان جهاد کوي او دوی وایي چې که موږ یو عسکر او پولیس ووژنو موږ غازی کیږو، ولې دوی نه غواړي چې په دا اختر ورځ غازی شي؟ هغه خو ثوابیې به ډېر وي، ځکه چې دوی وایي چې موږ مشرکین مرتدین وژنو. که واقعا تاسو په دې عقیده چې دا بیچاره عسکر چې وژنئ، دا بیچاره پولیس چې وژنئ، دا نور نظامی غیر نظامی خلکو پرېږدو، که تاسو واقعا په دې باور یاست چې دا عسکر وژل او د پولیس وژل یو جهاد ده، ولې تاسو دا جهاد په درې ورځې دروئ؟ ولې تاسو نه غواړئ چې په اختر چې مقدس ورځ ده غازی شي او دوبل غازی شي؟ بله مسله دا ده چې د حکومت لخوا هم منافقت ده، یو سیاسي منافقت ده، که واقعا تا عین و غین په دې عقیده وي چې طالب دشمن ده، طالب د پردی سړی ده، د طالب سره جګړه د وطن دفاع ده، قهرمانی ده، ولې په دا درې ورځ تاسو ولې نه غواړئ چې قهرمان شي؟ ولې په دا درې ورځ تاسو نه غواړئ دښمن ووژنئ؟ دښمن په هر وخت باید یو سړی ووژنئ. او بله مسله دا ده چې حکومت، بله منافقت د حکومت دا ده چې دا اعلان کړی دی چې موږ یوازې په طالبانو برید نه کوو، په داعش برید کوو. خو ته غین چې یو متر د تا تسبیح ده په لاس کې، خو دا په دا داعش کې هم خو افغانانو ده، یوازې دا نه دی چې په داعش کې یوازې ازبکۍ وي، چچنی وي، او بیا دا ازبکۍ او چچنی چې ده خو دوی هم مسلمان ده. دا وایي چې د اختر په ورځ یوازې زه طالب افغان نه وژنم، طالب افغان اما داعش افغان وژنم. دا غین اعلان کړی دی چې موږ یوازې د طالبان سره اوربند اعلان کړی یو، او یا زه چچنی یا ازبک مسلمان وژنم په اختر کې. خو دا ټول یو سیاسي منافقت له بده مرغه په افغانستان کې روان ده. ښاغلی بشردوست، فکر نه کوئ چې دا د خلکو غوښتنه ده؟ مثلا په ټولنیزو رسنیو، فیسبوک یا په ځینو نورو کې که چېرته له عامو افغانانو سره خبرې وشي، ټول له دغه اوربند څخه هرکلی کوي. له بده مرغه د خلکو غوښتنه د مشرانو غوښتنه نه ده. تاسې یو مسلمان ماته په افغانستان معرفي وکئ چې هغه ووایي چې دا افغان چې داعش ده مسلمان ده، هغه ووژنه. البغدادي او عادي افغان هغه بل شی ده. که چیرې د حکومت غواړي چې البغدادي
آل بغدادی ته ضرر ورسوي دا بل شي ده. اما هیڅ افغان زنه پیدا نکولی شو چیز عادی افغان چی هغه حکومت وای چې ته یو عادی دایشی بختر کې وژنه هغه خو مسلمان ده. هغه حتی اوزبک هغه اوزبکی هغه چچنی هغه خو مسلمان ده. ایس افغان موج نشو کولی چې پیدا کو چې هغه وای چې حکومت عین وغین ته وای چې تاسو یوازې د اختر په ورځ دوی موجنی دا طالبان بل ورځ تاسو وژنی. ایس افغان موج نشو پیدا کولی چې واقعا هغه وای چې طالب ته عقل لري چې د عسکر ووژنی اما یوازې پختر موجنه. ټولو افغانانو عادي افغانانو ولوس خلق امت مردم دوی غواړي چې هیڅ د هیڅ افغان وینې دلته توی نه شي. نو خو داسې ویل کېږي چې جنګ تحمیلي ده. مثلا تېره ورځ رسمان دغه اوربند شروع شوی ده د افغان حکومت له لورې، خو اوس هم وسلوال طالبانو حملو ته ضرور کړی. فکر نه کوو چې افغان حکومت یو ډول سولې ته ژمن دی؟ بیا هم زه وایم که جنګ تحمیلي وي اوس خو عین وغین حکومت هم وایي چې موږ اوربند لرو، یوازې دا درې ورځ دختر ونیسو. که واقعا ځینو خلکو وایي چې افغانانو دوی په جګړه اچوي، نور خلکو موږ په جګړه اچوي، دا جهادي غرض مشرانو وایي چې موږ په جګړه اچوړی وو، ته خو کوک نه یې چې تا په جګړه اچوي. هغه بل نوم زه نه اخلم چې هغه به ډېر بد بشي. اوس دا ثابتېږي که په درې ورځ په اختر کې نه طالب عملیات وکړي او نه حکومت، دا په دې معنا ده چې په درې ورځ چې دوی کولی شي سوله وکړي، ولې لس ورځ نشي کولی؟ ولې سل ورځ نشي کولی؟ ولې دایمي نشي کولی؟ که دوی وایي چې دا هغه غږ ده چې افغان حکومت همیشه پورته کړی، مثلا د سولې عالي شورا یې رامنځته کړی، څو ځلې دوی خبرې وکړلې، دا دوه درې ورځې مخکې چین کې په همدې هکله ناسته ترسره شوې، د افغانستان د امنیت په هکله. فکر نه کوئ چې دلته وسلوال مخالفین متحد نه دي جنګ ته، خصوصا سولې ته، مثلا چې دوی سوله وکړي؟ ولې جګړه ده؟ خو اساسي ستونزه اصلي علت هم دا ده. بالکل، ولې جګړه ده؟ ملا عمر هغه ویل چې زه جهاد کوم. ولې جهاد کوي؟ ځکه چې د ما څوکي ملا کرزی د امریکایانو د زور او د دو پنځوس په وسیله نیولی. اوس اخونزاده وایي چې زه جهاد کوم ځکه چې د مو څوکي عین وغین د جانکیري په زور دلته نیولی دي. د افغانستان سیاسي تاریخ چې موږ ولولو ټول وخت جګړه د ملا نصرالدین د لحاف په سر کې ده. جهاد، حقوق بشر، دموکراسي، امارت، کمونیسم، سوسیالیسم دا یوازې یو ابزار ده، یوازې یو وسیله ده چې د دې نه ګټه اخلي. اساسي جګړه په افغانستان کې د افغانستان په تاریخ د جیب او څوکۍ په اړه ده. اوس اخونزاده وایي چې زه جګړه کوم ځکه چې عین وغین څوکۍ د ما ده. عین وغین وایي چې نه، دا څوکۍ د موږ ده او موږ په هیڅ قیمت نه غواړو چې اخونزاده دلته راشي. دا جګړه چې جهاد په وخت کې وشو، دا جګړه چې د خلقیانو کمونستانو په وخت کې وشو، یو حفیظ الله امین هغه خپل استاد وژني د بالشت پس، یا مثلا امان الله خان حتی د افغانستان د استقلال چې وګورو له بده مرغه ځینې څېړنې چې شوی دي وایي چې امان الله خان خپل پلار ووژل چې حکومت یې واخلي. دلیل ځینو خلکو وایي چې شاید دلیل درلود، موږ په دلیل بس نه کوو، موږ په تګلاره بس کوو. د افغانستان د سیاسونو فرهنګ کلتور داده چې موږ باید ارګ په زور ونیسو. نه نه د ولوس په ملاتړ، نه د ولوس. او اوس که تر هغه ځایه چې زه وینم، نه عین وغین د ولوس ملاتړ لري او نه اخونزاده د ولوس ملاتړ لري او نه تیرو کالونو چې دا خلقیانو راغی، خلقیانو زه د مشرانو خبرې کوم، هغه وخت چې زه خبرې کوم عادي خلقی و پرچمه و ماویسته و مجاهد و اوس عادي طالب و عادي داعش و داخل کنه دوی خود نشي کولی چې واقعي. اصل د ما خبره مشرانو ده. د دوی مشرانو واقعا د خپل جیب او څوکۍ دپاره جګړې کوي او دا جګړه ادامه ولري تر هغه وخت چې یو پاک وطن دوست افغان د ولوس په ملاتړ په قدرت ورسېږي، چې د دې افغان لاس د طالب په وینې هم سره نه وي، د مجاهد په وینې هم سره نه وي، د خلقي و پرچمي په وینې هم سره نه وي، د نور افغانانو په وینې هم سره نه وي. ځینو طالبان وایي چې بشارو صاحب د ما پلار په کانتینر کې په دشت لیلي وسوځول شو، زه غواړم د هغه انتقام ونیسم.
او پرشتہ چې زینو خلکو چې اوس وزیر ده چې اوس وکیل ده چې اوس جنرال ده اوس په ارکی ده د دوی لاسونه اوس هم ویني تویږي دوی په زرګونو بیګونه افغانانو وژل دي نه یوازې د جهادي مشرانو بیګونه طالبان وژل دي بلکې د طالبانو مشرانو بیګونه مجاهدین وژل دي یا د جهادي و مشرانو بیګونه خلقیانو پرچمیانو چې هغوی هم مسلمان و لمونځ کول او عبادت کول وژل دي جګړه په افغانستان کې هغه وخت ختمیږي چې یو پاک وطن دوست افغان د ولس پرای په اکثریت ارک ته ولاړ شي نه د جان کریم مزدور وي نه د ایرانیان و پاکستانان و فرانسویان و یا روسان و یا چینایان و یا نورو یا هندیان و مزدور وي او د دې افغان په زړه د افغانانو ترمنځ هیڅ توپیر ونه وي زه باور لرم چې نه نوي پسل و هغه وخت هیڅ افغان د ده په مخ جګړې نه کوي ولې دغه سره جګړې وکړي هغه خو هغه د خپل کور سره یې بولي اوس له بده مرغه هغه خلکو چې په قدرت کې دي نورو چې دوی سره جګړه کوي دوی وایي چې دوی د موږ ځای د امریکانو په زور نیولی دي او دا یو واقعیت لري او اوس چې د طالبانو جګړه کوي دوی غواړي چې خپل څوکۍ ونیسي دا چې دوی جهاد کوي اسلامي عمارت راوړي دا شیانو خو یو تبلیغات دی چې کېږي یا حکومت چې وایي موږ دیموکراسي لرو حقوق بشر لرو دا خو ټول یو تبلیغات دی چې کېږي له بده مرغه د افغانستان جګړه د زیب او څوکۍ په بنسټ ده او ټول افغانانو غواړي چې افغادي افغانانو غواړي چې سوله راشي اما ځینو افغانانو نه غواړي یو تابوت ساز یو بلګې په توګه په دا درې ورځ په اختر چې جګړې ونه شي دا تابوت ساز تابوت جوړوي هغه خو هېڅ ګټې په دا درې ورځ نه لري په همدغه موضوع کې تمیږو ښاغلی بشار اوس فکر کوئ اوس دلته نورې ډلې هم دي مثلا داعش دا ځینې نورې تروریستي ډلې دي فکر کوئ دغه درې ورځې چې اوربان طالبانو اعلان کړی په امن او امنیت کې به ترسره شي حکومت اعلان کړی دي چې د دې اوربان د طالبانو سره ده نه د داعش سره موږ خو دا په کابل چې انتحاري حمله شو یو ورځ د مخه هغه داعش په غاله واخیستل سو حمله چې شوی دی داعش په غاله اخیستلی دي بنابراین که حکومت د طالب د داعش سره اوربان نه لري خو داعش هم دغه سره نه لري زه نه وایم چې علوم رو پختر کی انفجاری شي ځکه چې خدای جلی جلو یوازې بولي زه خو دا وایم چې ولې دیوان ټول سره اوربان اعلان شوه ولې دیوان افغان ولې تویږي ولې او تا که واقعا ستونزه لري ته خود اخونزاده سره ستونزه لري ته خود البغدادي سره ستونزه لري نه دی هغه بشاره چې هغه هم قربانی ده که واقعا زه په دې عقیده یم که واقعا موږ یو حکومت ولرو د ولس حکومت وي او دا حکومت هم په ولس کې اتکا ولري زه نه غواړم چې یو عادي طالب وژنم زه یو کماندو لیږم چې البغدادي ونیسي هغه کولی شي چې موږ ووژني دا البغدادي خو په اوم آسمان کې ژوند نه کوي یا د بلګې په توګه دا اخونزاده په اوم آسمان کې ژوند نه کوي ولې ته طالب وژنې هغه طالب دی هغه سره څه کار کړی دی اساسي مسؤول د دوی مشرانو ده او اوس هم زه په طالب کې وایم ته هغه عسکر وژنې هغه پولیس وژنې دغه کورنۍ بدبختوي خو ته واقعا هغه عسکر خو د افغانستان د اشغال مسؤول نه ده د افغانستان اشغال مسئول ته پیژني آینده غینده د بلګې په توګه جهادي رهبرانو ده چې امریکایانو راوړل په بون کې راوړل خو ولې ته په دوی برید نه کوي ولې په دوی حمله نه کوي چې په هره ورځ موچی وژني معلم وژني ښوونکي وژني بیچاره دکاندار وژني هغه پولیس وژني چې نه نوي پسلو تر هغه ځای چې ما د پولیسو د عسکر سره خبرې مې کړې دي دوی ماته وایي بشردو صاحب موږ د خپل د کور د نفقه د رزق د پاره هلته ځو په پولیس کې په عسکري کې دا ځینې شعارونه کوي چې میهن ده و وطن ده دا شیان یو شعارونه دي چې په میډیا کې چې یو واقعیت ده یو سړی د ما په دفتر کې راغلی و څو ورځې د مخه یو ځوان واقعا ډېر تکړه ځوان ډېر خوشکلی ځوان و د ده دوه پښې قطع شوی و بیا ماته وویل چې بشردو صاحب زه په 400 بستر کې یو میاشت بستري وم د عملیات وشو ما ول چې ته ولی په اردو په پولیس کې په اردو کې په اردو کې ولی دلیل مې سو یو خو دا دلیل وای وطن دوستی او دفاع دی او قاوره او دا شن ما ول چې دا شعارونه پریج ده خپل واقعیت دلیل وای هغه ما ټول بشر دوست د ما په کور کې مش ماشنه تر لوت پیسې نه تر لوت د ما پلان کار نه تر لوت ما سبق ویل بیا د ما پلان ما ته ویل چې مش کو نه شو کولای چې ژوند وکړو د ټوټه پیسې نشته خو بلان شه کار پیدا که کار نه و ما په اردو میزان
ثبت وکړ. بیا شپږ میاشتې موږ ته آموزش ورکړ، بیا دته میدان وردک ته لیږلی وو او په جګړه د دو پښې زخمی شوی، بیا په 400 بستر کې قد شوی وو. خو اوس که دا ځوان د افغانستان د اشغال مسؤول نه ده، دا ځوان د افغانستان د بدبختی مسؤول نه ده. که ته واقعا غواړې چې د هغه خلکو چې د افغانستان د اشغال مسؤول ده ووژني، ولې ته عینوغین نه برید نه کوي؟ ولې ته د دفاع په وزارت کې د دې دپاره دی چې د افغانستان عادي بچی او لور که د عسکر په منځ کې ده، که د پولیس او که د طالب او داعش په منځ کې ده، دوی قربانی ده، نه عامل د جګړه. د دوی مشرانو ده، او که واقعا یو افغاني حکومت یو اسلامي حکومت ولري، هغه وخت زه خو په دې باور یم چې امکان لري چې بغدادي دغه سره جګړه ونه کړي. بل موضوع ته ښاغلی بشار دوست راځو. افغان حکومت له ډېره وخته د سولې وړاندیز کړی، د سولې شورا جوړه کړې، دې لپاره ډېرې هڅې هم کړې دي. خو کله چې ولسمشر غني د تېرې پنجشنبې په ورځ رسمن اوربند اعلان وکړ چې د روژې له ویشتمې د اختر تر پنځمې پورې به اوربند شي، له هغې وروسته داسې ویل کېدل چې دغه اوربند به یو طرفه وي، شاید وسلوال طالبان اوربند ونه کوي. خو دوه ورځې وروسته وسلوالو طالبانو د اوربند اعلان وکړ، دوی د اختر په درې ورځو کې د اوربند اعلان کړی. فکر کوي چې طالبانو په خپله خوښه دغه د اوربند اعلان کړی که نه، په دوی باندې فشارونه موجود و؟ داسې ویل کېږي چې پاکستان او چین په طالبانو باندې فشار راوړی چې بالاخره حد اقل د اختر په درې ورځو کې دوی باید اوربند اعلان کړي. چین خو تر هغه ځای چې زه پېژنم هغه خو یو اسلامي حکومت به نه وي، په اختر دا شیانو به عقیده ونه لري. او د پاکستان له خوا دا ویل کېږي چې په طالبانو د آی اس آی په لاس کې ده، د اف اس بي د روسانو په لاس کې ده، او د چینایانو او د سپای پاسداران په لاس کې ده. دا د حکومت خبرې ده او د ځینو تحلیلګرانو. بیا د بله خوا طالبان وایي چې حکومت د ترامپ په لاس کې ده، حکومت د آلمانانو فرانسویانو د کافرانو په لاس کې ده. دا هو چې دوی دا غین اعلان کړی دي عین غین، دا هم امریکایانو د دوی نه غوښتلی دي. اما هیڅ یو سند موږ قطعي چې واقعا قضاوت وکړو چې څوک، آیا آی اس آی په طالبانو دا تعمیل کړی دي، آیا ترامپ په امریکایانو تعمیل کړی دي، زه کوم علم غیب نه لرم چې زه واقعا وایم چې دا شی دی. اما زه دا کولی شم چې ووایم چې هم طالبانو هم داعش او هم حکومت پرته له ډالره نشي کولی چې جګړه وکړي. هیڅ امکان نه لري چې پرته له ډالره او تسلیحاتو جګړه وکړي. یوازې د بیلګې په توګه 2.5 میلیون ډالر امریکایانو هر ورځ وایي چې موږ د افغانستان امنیتي ځواکونو ته ورکوو، 2.5 میلیون ډالر هر ورځ. او غین په خپل اعلان وکړ چې کوم راکاین موږ ته شپږ میاشت که زه اشتباه ونه کړم پیسې ورنکي موږ سقوط کوو. د دې لپاره دی چې د افغانستان جګړه نه یوازې اوس بلکې حتی په دا سرویشت کړه د افغانانو سوچه جګړه او جهاد نه ده، ځکه چې اساسي هوت هغه سره نیسي چې هغه پیسې ورکوي. یعنی طالبان مستقله دي چې دوی داسې فیصله وکړي چې اوربند اعلان کړي؟ طالبان او د افغانستان حکومت نشي کولی چې مستقل وشي. د کوم ځای نه میلیونونه ډالر پیسې شي پیسې پیدا کړي چې جګړه وکړي؟ د کوم ځای طالبان میلیونونه ډالر پیدا کړي چې دوی ماشونه 200 یا 300 ډالر د بیلګې په توګه دوی ورکړي؟ که د مواد مخدر نه ځینو ملګرو ملتونو په راپور چې خپره شوی وو هغه ویل چې 6 میلیونه د نشي توګه نشي توګه هم د امریکایانو په لاس کې دي. هغه وخت چې امریکایانو واقعا ونه غواړي په یو ورځ کولی شي چې ټولو کارخانې چې په افغانستان دا نشي توکي تولیدوي دوی کولی شي چې په یو ساعت له منځه یوسي، هغه هم دوی په لاس کې دي. زه بله مسله دا ده چې زه په دې عقیده یم چې موږ باید سوچ وکړو. عینو غین وایي چې ته زه سوله پیشنهاد کوم، د تا سره د سوله پیشنهاد کوم، وړاندیز کوم، ته خپل سلا پرېږده، ولاړ شه په خپل کور کې کښېنه، زه امکان لري چې ته یو ځای والی مقرر کړم. د بېلګې په توګه د یو مثال عادي مثال ونیسو، ته ما ته وایي چې ته خپل سلا پرېږده، زه کور ته ولاړ شه، زه د تا په کور کې د تا په کلي کې یو سا جوړوو، یو مکتب جوړوو. بیا امکان لري که زه ډېر مهربان شم تا ته یو وزارت ورکړه. اما خونزاده څه وایي؟ هغه وایي ته غین، هغه غین ته وایي ته څه کاره یې؟ ته د ما په څوکۍ کې ناست یې، زه د تا څوکۍ غواړم،
نه دا چې ته ماته وایي چې خپل سلاح پرېږده ولاړ شه په کور کې کینه او زه که ډېر مهرباني وکړم تا ته یو ولایت به ورکړم یا وزارت ورکړمبل په بخنه سره دا وخت هغه وخت کېږي کله چې د سولې خبرې رامنځته شي. مثلا ولسمشر غني وړاندیز کړی چې پرته له قید او شرطه دوی خبرو ته چمتو دي، حتی که چېرته دوی غواړي کولی شي په راتلونکو انتخاباتو کې ګډون وکړي. فکر نه کوم که چېرته خلک په دوی اعتبار لري، اعتماد لري، خو دی شي انتخاباتو ته. ستونزه خو دا ده چې دوی غیر نه پېژني. دوی وایي ته مرتد یې، ته د امریکایانو په زور دلته ناست یې. یو سړی د امیتاب بچن امریکایانو جانکیری راغی، یو څوکۍ نیمه کړ، عین نیم یو برخه ورکړ، غیر نور نیم برخه ته ورکړ. بله مسله ټاکنه، کوم ټاکنه؟ هیڅ معنا لري که ټاکنه و موږ ولې دوه ولسمشر لرو؟ په ټاکنه خو یو ولسمشر پیدا کېږي، نه دوه ولسمشر. د دې دپاره دي چې هم د طالبانو مشرانو هم د افغانستان مشرانو دوی د څوکۍ او جیب دپاره جګړې کوي او قرباني د دواړو خوا عادی افغانانو. ډیر زیاته مننه د ولسی جرګې غړی ډاکټر رمضان بشر دوست کور. مهرباني مهرباني مننه دوستانو. به هم خلاق لاستړی مشه د جون دویما د ماشومانو د کار په وړاندې د مبارزې نړیواله ورځ وه. دا چې په افغانستان کې همیشه داسې راپورونه ورکول کېږي چې ماشومان له بد وضعیت سره دي، ماشومان چې ښوونځي ته باید لاړ شي درانده کارونه کوي. دا چې اصلي عوامل څه ده، افغان حکومت څومره توانېدلی چې ماشومان له دغه کارونو څخه راوګرځوي، خصوصا له درانده یا شاقه کارونو څخه؟ ځکه اکثره وخت داسې ویل کېږي چې اکثره دغه ماشومان چې درانده کارونه کوي تر ډیره پورې دوی د اقتصادي مشکلاتو له وجې دوی دغه کارونه کوي، ځکه دوی اقتصادي مشکلات لري، ښوونځي ته نشي تلی. دا چې حکومت څه کوي، څه باید وکړي، د افغانستان د بشر حقوقو کمیسیون څه کړي، په همدغه ټولو موضوعاتو بحث لرو. او په سټوډیو کې میلمه لرو د بشر حقوقو د ماشومانو د برخې مسؤول ښاغلی نجیب الله زدران ببرکزی راسره په سټوډیو کې میلمه ده. ښاغلی ببرکزی، ستړي مشه، سهار مو پخیر. خغله بابرکزای راځي پهلل دې څه خو کوچی د افغانستان د بشر حقوقو د خپلواک کمیسیون د معلوماتو لمخې په ټول افغانستان کې څومره ماشومان درانده یا شقه کارونه کوي، د دوی وضعیت څنګه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زه خپل سلامونه تاسو ته، تاسو د طریقه د تاسو ګرانو او معزز لیدونکو ته وړاندې کوم. که څه هم د ارقامو لمخې دا سیو اداره غیر د مرکزی احصایې نه چې افغانستان کې دقیق او معسقه احصایه وړاندې کړي نشته چې موږ ووایو چې څومره ماشومان د شاقه او درانه کارونو کې ښکېل وي، ولې اکثرا د دریو میلیونو د دوه نیمو میلیونو په شاوخوا کې هغه ماشومان دي چې دوی کار کوي. دغه کارونه یې په مختلفو ابعادو کې دي، درانه کارونه کوي، په معدنو کې کار کوي، د خښتو په بټۍ کې کار کوي، دوی د قالین بافۍ کې کار کوي، دوی په د سړک د غاړه کارګران دي او مختلف هغه کې. ولې په مجموع کې ځینې کارونه داسې دي چې د ماشوم د توانه ډېر لوړ کارونه دي، هغه کارونه شاقه کارونه دي، حتی هغه کارونه دي چې د خطر سره مخامخ دي، لکه د زغال سنگو په بټیو کې، لکه اوبخې په معدنونو کې، د خښتو په بټیو کې، د مالګو په معدنونو کې. دا هغه کارونه دي چې دوی تقسیم کړي دي چې دا د خطر سره مخامخ دي، قالین بافۍ دي، هولډینګ ده، او ځینې نور درانه کارونه دي چې ماشومانو سره ښکېل دي. ولې د دریو دوه نیمو میلیونو په شاوخوا کې ټول افغانستان کې ماشومان دي چې د کار سره مخامخ دي؟ متاسفانه دوی په دغه جریان کې د خپلو ډیرو حقونو څخه چې هغه د دوی د ښوونې او روزنې حق دی، هغه د دوی د ښه صحت حق دی، د یو هوسا او بسیا چاپېریال حق دی، او د دوی د صحت حق دی، د دوی د سالم سرګرمۍ حق دی. متاسفانه د حقونه د کار په وخت کې نقص کېږي. بله بله. ښاغلی ببرکزی راځي که په عواملو باندې مغږېږي، علت څه ده ولې یو ماشوم مجبوره شي چې درانده یا شاقه کارونه وکړي؟ اصلا خو دا څه ده چې په ځینې هېوادونو کې چې خپله د جنګ او ناامني دغه لامل کېدای شي. پداسې په افغانستان کې ډېر زیات کورنۍ هغه مشر په جنګونو کې متاسفانه ژوند یې د لاسه ورکړی دی، او همدارنګه د کورنۍ د غړي د غړو تعداد زیات دی، په هره کورنۍ کې زیات ماشومان دي، او د فقر د کچه ده چې ډېره لوړه ده،
اقتصادی ستونزه دی چه بیا دانشی کولی داده کور رئیس یا داده فامیل مشر چه اغا آیت چه دای لاست را وڑی اغا بانده دوی تکاوه کی دوی مجبوری چه خپل ماشومان کار تا واسطه بی نو کولی شو چه وایو چه دیر ماشومان او دی کورنه دی آگاهی تیتواله اقتصادی وده اقتصادی دی وده نشتون اوام دارنگا دی نامنی او دی جنگ او جگری دغه عاملونه دي چې ماشومان کار تاسو په خاصه توګه ډیر داسې موارشته چې خلک د ماشومان د حقونو په مفهوم نه پوهیږي چې په دغه وخت کې ماشوم کار کوي د دې خونه او روزنه وخت ضایع کیږي مختل کیږي او تا د لاس زی په داسې بیا هغه ماشوم چې مستعد د مکتب د سند لپاره وي بل وخت بیا نشي کولی چې ښه زده کړه وکړي دغه عاملونه دي ولې لوی عامل یې زموږ په نظر چې د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون په تحقیق کې د کارګرو ماشومانو په اړه ترسره کړی دی هغه دا دی چې د ډیرو ماشومانو چې دوی کار کوي یو یا دواړه والدین یې د دولت ته ډیر ټیټ رتبه کارکوونکي یعنې اجیران دي یعنې په دولت کې کار کوي ولې ډیر کم معاش لري په هغه وخت کې هم چې دغه تحقیق ترسره شوی و په داسې یو خو په افغانستان کې د ماشومانو د کار د کولو داسې د نه کولو چې دوی منع کې داسې یو قانون نشته تاسو که وګورئ اوس بازار ته لاړ شئ یو څوک چې خپل تعمیر جوړوي په هلته چې په مارکیټ کې کارګران ولاړ وي او موټر دروي او لاس پنځلس شل کسان ډارسنه تخیږوي په دې کې د اتلس کالو څخه راټیټ پنځلس کلن څوارلس کلن حتی دولس کلن ماشومان هم دي د هغه مروخي همغه اته ساعته یا لس ساعته چې یو لوی سړی کار کوي ماشوم همغسې کار کوي ولې د دولت د خوانه هیڅ داسې یو نظارت نشته چې ورته ووایي چې وروره دغه ماشوم چې تاسو موټر ته وخیږو ته په ده باندې کار کوي ته یا انجینیر دی یا د ساختمان انجینیر یا مثلا د یو مؤسسې باشي ته دا حق نه لري چې دغه ماشوم هم د دوی سره هغه وکړي په داسې دوی باید مکتب ته لاړ شي دوی باید ښوونه او روزنه زده کړي د کار د ماشومانو د کار د نشتون یعنی قانون نشتون په آزاد مارکیټ کې دغه بل لامل دی چې هر څوک مخه کوي چې راځه کار به وکړو نو څوک موږ ته څه نه وایي او مکتب که وشو وشو که پاتې شو ته پاتې بشي دغه هغه عمده لاملونه دي او چون تاسو د بشر حقونو د ماشومانو د برخې مسؤول یاست راځئ که په دې وغږیږو چې د افغانستان د بشر حقوق خپلواک کمیسیون په دې برخه کې څه کړي د دې په ځای چې دغه شمېر کم شي ورځ تر بلې پکې زیاتوالی راځي تاسو لمړی باید د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون هغه ماموریت هغه هدف یې چې دی د قوانینو له مخې په هغه باندې باید پوه وي چې کمیسیون همدغه اوس چې ما تاسو ته دغه مثال وویلې د افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون یوه دنده یې نظارت دی د ماشومانو د وضعیت نه او بله دنده یې د دوی څخه ملاتړ دی بله دنده یې مثلا د دوی دولت ته د کار کولو د ماشومانو د کار یا د کار په وخت کې د دوی څخه ملاتړ دی په داسې چې کمیسیون نشي کولی چې پر دولت باندې غږ وکړي چې هیڅ څوک ماشوم کار نشي کولی په داسې چې د افغانستان ټولنه فقیره ټولنه ده او تر اوسه پورې درې حد ته نه دي رسېدلی چې دولت اعلان وکړي چې د ماشومانو کار بند دی ولې دا ټول هغه سپارښتنې هغه پیشنهادونه دي چې د تحقیق په ترڅ کې افغانستان د بشري حقونو خپلواک کمیسیون کړي دي خوشبختانه افغانستان د کمیسیون تاکید و چې افغانستان د آیلو یا د کار د نړیوال سازمان د کمیسیونونو غړی هیواد بللی هغه داسې دی چې د آی ایل او کنوانسیون داسې دي چې ماشومان د بدترین نو کار څخه چې دوی په هغه کې یا خپل ژوند له لاسه ورکوي یا معلول کیږي یا مثلا لاس یې قطع کیږي یا مثلا دوی وده ته نقص کوي د دغه کنوانسیون په مقابل کې ژمن کړی دی د افغانستان هیواد چې دغه کنوانسیون لاسلیک کړي او د ماشومانو د وضعیت څخه نظارت وکړي تر څو ماشومان په دغسې حالاتو کې څوک په کار ونه ګماري چې ځایونه یې معلوم دی د ولډنګ او د قالین بافۍ او د مالګې او د بټیو او د زغال سنګ هغه دي د بشري حقونو خپلواک کمیسیون د موږ بله دنده دا ده چې دولت هم لکه مخکې چې ما تاسو ته عرض وکړو سپارښتنې وکړو چې څلور خبرې باید د ماشومانو لپاره مد نظر ونیسي یو هغه ماشومان چې دوی کار کوي په عین زمان که دوی مکتب ته ځي د دې د سواد او د دې د مکتب هغه کوالټي اجوکیشن چې ورته وایي د هغه نوعیت دی د زده کړې د نورو ماشومانو څخه چې دوی کار نه کوي لږ فرق کوي دولت مکلف دی چې هغه ګران استادان چې په مکتب کې تشخیص کړي وي چې دغه ماشومان کار کوي د دوی سره لږ زیاته خواري وکړي د دوی سره لږ مراعات وکړي چې دوی د ښوونه او روزنې کچه اوچته شي دویم دا چې دولت مکلف دی د کار کولو قوانین د استخدام سن باید تعین کړي څوک ماشومان
استخدام اولی جی په کوم ځای کې ماشومان استخدام کیږي څو ساعته کار کوي سره هم کارونه کوي نو د کار څه ده دا خبره ټول باید دولت د عامو ماشومان لپاره باید تعیین کړي بل خبره دا ده چې دولت دی د فقیر و میند و پلرونو چې دوی د دولت تجربه کار کوونکي دي د دې لپاره د سبسایدي یا مالي کومکونه غوره کړي تر څو هغه فامیلیې چې دوی ټیټ اقتصاد لري دوی ونشي کولی په اصطلاح نور ونه غواړي چې خپل ماشومان کار ته واسي په دا چې د دوی معاش دومره کم دی چې غواړي چې د دوی د معاش په څنګ کې د دوی خپل ماشومان هم کار ته واسي دا هغه سپارښتنې دي چې افغانستان حکومت ته هم ورسپارلې دي او حکومت هم په دې باندې غور کوي ولې د ناامنۍ او د فقر د کچې د جګېدو او د زیاتو ماشومانو په خاصه توګه په ښارونو کې دا هغه لاملونه دي چې تر څو سړی جدي توجه ورته ونیکي او د دې څخه جدي څارنه او نظارت ونیکي او ماشومان په خپل په دولت په بودیجه کې یوه خاصه ځای ونه لري تاسو پوهیږئ یوازنی مرجع او نهاد چې د ماشومانو سره دوی ښکیل دي کار کوي هغه د کار او ټولنیزو چارو محترم وزارت دی چې د کار او ټولنیزو چارو شهدا معلولینو د جنګ ورساو او د کار موندلو دپاره څو مختلف دندې لري ماشومان یې د یو وړوکي دپارتمنت د تحت لاندې په اصطلاح دغه ماشومان راځي د اسرائیل له مخې په افغانستان کې د احتمالا دو دیرش یا درې دېرش میلیون نفوس وي داسې ویل کیږي چې اووه پنځوس فیصده یې د دې هغه وګړي دي چې د اتلسو کالو څخه راټیټ دي په دې معنا چې په افغانستان کې د شپاړس نیم میلیونه یا پنځلس میلیونه هغه ماشومان دي چې هغه کسان دي چې دوی د اتلسو کالو څخه راټیټ دي د شپاړس وخې د شپاړس میلیونو وګړو دپاره یو وړوکي دپارتمنت د کار او ټولنیزو چارو په وزارت کې سره د دومره چې اسی پذیره دي دا کارګر ماشومان دي قاچاق شوي دي مالیت لرونکي دي عودت کوونکي دي مهاجر دي معتاد دي د شاقه او درانه کارونه دي قاچاق اختطاف جبري ودونه او دا ټول ستونزې چې ورپه غاړه دي دا نشي کولی د استراتیژۍ له مخې نشي کولی چې په اصطلاح دغه وړوکي دپارتمنت دې ته ټولو ته ځواب ووایي د ما عرض دا دی چې یوازنی مرجع چې یعنې د ماشومانو مسایل هغه څیړي او هغې لپاره ملاتړ کوي د وزارت کار محترم چارواکي دی همدغه چارواکي دي چې دغه یو دپارتمنت دی په اصطلاح په دغه پورې تړلی دی نه ټول وزارت ښاغلی بابک ځای تاسو مخکې یادونه وکړه چې د کمیسیون دنده داره چې له ماشومانو څخه ملاتړ وکړي څه ډول ملاتړ ملاتړ دا دی چې موږ همدغه چې ما تاسو ته وویلې که یو ماشوم د کار په وخت کې وهل کیږي یا مثلا د کار څښتن ورسره تاوتریخوالی کوي هغه مکلف دی چې پولیس ته ووایي که پولیس مثلا د دوی هغه نه کوي مثلا غفلت وکړي کولی شي د بشري حقونو خپلواک کمیسیون ته راشي لکه چې راځي د دې څخه داسې ملاتړ کوي چې هغه کارفرما د عدلي او قضایي تعقیب لاندې راځي چې دوی د کار په وخت کې یا داسې کار دغه ماشومانو ته ورکړی دی چې یا خوږ کړی دی یا وهلی دی یا تاوتریخوالی ورسره کړی همداسې په نورو مواردو کې په هر مورد کې مثلا هغه ماشومان چې دوی تخلف کوي هغه ماشومان چې په روزنتونونو کې دي د دې ټول وضعیت د بشري حقونو خپلواک کمیسیون د ناظرینو او مامورینو تر څار لاندې دی یعنې په دې برخه کې نور اړوند ادارې څومره تاسو سره همغږي لري مرسته کومک مثلا مخکې تاسو یادونه وکړه چې د کار ټولنیزو وزارت چارو وزارت په دې برخه کې ډېر مسؤلیت لري چې هغه کسانو ته چې مشاقه کارونه کوي خصوصا ماشومان هغوی ته باید دوی کاري زمینې برابره کړي یا کسب یا حرفوي زده کړو زمینه برابره کړي څومره دلته همغږي له تاسو سره موجوده ده د کار او ټولنیزو چارو محترم وزارت په هر مورد کې په داسې موږ د دوی سره نږدې رابطه لرو دوی د موږ سره په ډېرو مواردو کې د موږ سره مجلسونه لري د موږ سره همغږي لري چې وبخښئ چې موږ د دوی څخه منندوی او مشکور یو ولې دغه کمیت چې ما تاسو ته وویلې دومره ماشومان په دومره کچه باندې په دومره زیانمنونکي ګروپونو باندې چې دلته په دې هېواد کې اوسیږي دا مشکله ده چې یو وزارت یا یو کمیسیون یا یو بل نهاد د دې ځوابګوی وي ما تاسو عرض وکړ چې درویشت نوه اسې پذیره ګروپونه یو مثال یې چې که معلولیت لرونکي افراد تاسو ته ووایم معلولیت لرونکي ماشومان د اوس شمیر معلوم نه دی دا اوس د دوی د معلولیت درجه معلومه نه ده تقریبا ټوله چې معلومه به وي دا اوس د معلولیت لرونکو ماشومان لپاره په ټول افغانستان کې د اورتوپیدی کلینیک تاسو بلد وي په یو څو ښارونو کې کوي یو څوک چې پښه یې قطع شوې وي او پلاستیک پښه ورچول شوې وي پس د هر کال او شپږو اتو میاشتو نه دا بله پښه وده کوي او بله پښه لنډیږي داسې یو ورکشاپ چې هغه دې ته مصنوعي غړي جوړ کړي متاسفانه نشته په داسې مجبور دی چې ماشوم بیا امسا واچوي لاس امسا چې واچوي بیا په ټولنه کې توهین کیږي موانع ورته جوړیږي تحقیر کیږي او داسې نور د دې دپاره
ستونزه اخلي هم دغه سید او دت کون کو د پاره تاسو ګورې څوک چې د همسایه وادونو ناراضي ده د خار په اطراف او اکناف کې ژوند کې د خار مرکز ته لاسرسی نه لري د واکسین نه پاتې د مکتب نه پاتې د ټولنیزو خدماتو نه پاتې د ټول نه پاتې نو دغه درون بار چې د افغانستان په اوږه د حکومت په اوږه باندې پروت دی همدغه د افغانستان مسؤلیت هم دی د بشري حقونو خپلواک کمیسیون مسؤلیت هم دی د نورو مدني ټولنو د استازو د دې مسؤلیت هم دی د میندو او پلارونو د علماو د ټولو ولې هغه تر ټولو غټه وظیفه چې ده د دولت وظیفه ده چې د ماشومانو وضعیت ته داسې وانګیري چې دا د هیواد راتلونکې مټې دي دا د افغانستان راتلونکي جوړوونکي کسان دي دوی ته باید خپل کاري اجنډا او په دې سرحد د ټولو برنامو کې دوی ته ځای ورکړي په تیرو 15-16 کلونو کې ډېر کارونه به شوي تعمیرونه به جوړ شوي سړکونه به جوړ شوي پارلمان قوانین او څه او څه او څه ولې د ماشوم دپاره داسې زیات کار نه دی شوی چې هغه وګړي چې په تیرو څلوېښتو کلونو کې په اصطلاح هم د جنګ په دوران کې د برخه مهمه نه ده ګڼل شوې نور عوامل لري نه دې ته دولت کمه توجه کړې ده بلکې ووایم چې هیڅ توجه نه ده کړې دولت همداسې روان دی یا حکومت همداسې روان دی؟ زه درته وایم چې دغه دروند بار چې د درویش نواسې په زیره ګروپونه تاسو همدا اوس وګورئ نه دا په دې معنا چې ستاسو فشار یا تاسو هماهنګي نتیجه نه ده ورکړې کله چې تاسو نظارت کوئ مثلا ماشومانو ته د دندې پیدا کولو کې کومک کوئ یا له دوی څخه ملاتړ کوئ فکر نه کوئ چې یو ډول نه همکاري ته په دې برخه کې دا داسې ده چې د دې دپاره چې قوي بودیجه او ډېره قوي توجه درسته ده چې د حکومت توجه باید په ټولو اړخونو ما تاسو ته وویل چې په 14 میلیونه نفوس د 1300 کالو سره راټیټ او بیا دا 40 کاله په جنګ ښکیل او بیا دا 93 آسی پذیره ګروپونه او په مختلفو مواردو کې هره ورځ هم د تاوتریخوالي سره مخامخ د جنګ او ناخوالي سره مخامخ دا د دولت ته د دپاره یو غټ چلنج دی زه وایم چې ډېر کارونه به شوي مثلا ډېر قوانین به جوړ شوي د ماشومانو دپاره د ماشومانو د بهبود دپاره به ډېر څه شوي دي چې مثالونه که غواړئ تاسو ته ووایم ولې دا د دومره نفوس دپاره دا کافي نه ده هم دولت هم نور نهادونه په خاصه توګه چې اوله مستقیمه وظیفه د افغانستان دولت ده په دا چې د افغانستان اسلامي جمهوریت د ماشومانو د حقونو کنوانسیون ته ژمن هیواد دی او دوی دغه کنوانسیون لاسلیک کړی دی کنوانسیون مکلفیت ورکوي دولت ته چې د ماشومانو د بهبود او هر هغه څه چې د ماشومانو په ژوندانه کې د دوی ورسره مخامخ کیږي دا د دولتونو دنده ده چې دوی باید خپلې هڅې ګراندۍ کړي او د ماشومانو لپاره ډېر کار وکړي ولې نور نهادونه مدني ټولنې د بشري حقونو خپلواک کمیسیون دغه په ورته توګه د دولت څخه مامد او همکار دی چې دوی هم د دوی سره هغه کوي کار کوي ولې دغه ستونزه چې ده د افغانستان خلکو ته حکومت ور په غاړه ده دا درانه ستونزه ده که دا اوس د بودیجې مشکل ده یا نور عوامل هم لري مخکې تاسو یادونه وکړه چې دې برخې ته توجه نه ده شوی فکر کوئ په دې برخه کې د بودیجې مشکل هم شته ولی ولی نه زه باید تاسو ته د بودیجې مشکل دلته په میلیاردونو ډالر راغله ولې په دې برخه کې ونه لګېده هغه پښتانه باید تاسو د دولت نه وکړي ولې تاسو معلومات تاسو د بشر د کمیسیون د ماشومانو د برخې مسؤل یا تاسو معلومات لري په دې برخه کې هغه دولت د بودیجې څخه ممکن موږ ډېر معلومات ونه لرو دا تاسو معلومات ولې مثلا په دې برخه کې د بودیجې برخه کې ولې کار نه کیږي اجازه راکړئ هر هغه څه چې د ماشومانو په اړه باندې تصمیم نیول کیږي باید هلته په دولت کې یو ګروپ باید تصمیم ونیسي ما تاسو ته عرض وکړو په دې دومره ځایونو کې په دې دومره کلونو کې د ماشومانو د وضعیت لپاره خپل د دولت محترمو چارواکو کمه توجه کړی ده د پارلمان محترمو چارواکو کمه توجه کړی ده چې دوی ته مشخصه بودیجه او هم شاید بودیجه به وي د وزارت د کار او ټولنیزو چارو ولې په تاسو خبرې چې په ځنې وادونه کې د مور او ماشوم وزارت دی د ټولنیزو چارو او د ماشومانو د چارو وزارت دی ډیره دندې نه دی ورسپارل شوی هر هغه وزارت هر هغه دولتي اداره چې د ماشوم لپاره مشخص یغه ولري کولی شي چې هغه قوي بودیجه ولري ولې شاید کار او ټولنیز چارو وزارت بودیجه دومره وي چې ډیره زیاته وي ولې هغه کاریابي کوي هغه عرفایي زده کړې ورکوي هغه لویانو ته هغه کوي هغه د تقاوت ژوندۍ تقاوت مړي تقاوت اردو ملکي دغه ټول په دغه کې دي شاید دومره بودیجه نه شي هغه ټول په ماشومان د کارو ټولنیز چارو وزارت کړنې څومره د افغانستان د بشر حقوقو کمیسیون ته خصوصا د ماشومان په برخه کې د قینات وړ دي زه به عرض وکم چې د ماشومان لپاره هر هغه څه چې دوی کړی دي شاید دوی د حرفه‌ای زده کړو مراکز وي چې دا د ټول افغانستان د ماشومانو په کچه دا کافي نه دي همدا اوس هغه ماشومان چې په سړک کار کوي که زه ووایم چې 3 میلیون ماشومان کار کوي یا 2 میلیونه کار کوي یا 200 زره کار کوي په دې معنا چې 200 زره ماشومان د حرفه‌ای
زده کړنه چې هم دوی مکتب وایي او دوی کار وکړي او پراتونکي کې دوی د خپل کورنۍ د پاره فیصله یو عاید راوړي کافی نه دي. په داسې که زه ووایم چې سل زره ماشومان کار کوي په دې معنا چې سل زره ماشومان ته دوی کار نه پیدا کړی. یو تعداد محدود په ځینو ولایاتو کې چې هغه ته حرفي زده کړې په څنګ کې مکتب ووایي او بیا هغه چې فارغ شي په خپل ځان ته خپله ګټه وکړي دا به شاید یو برخه دی دې ستونزې حل کړي. ولې د ټولو ماشومانو ستونزه د کار او ټولنیزو چارو وزارت هغه ستراتیژي چې دوی خپله جوړه کړې ده په هغه ستراتیژي کې وایي چې درویشت نوه اسیپزیده ګروپونه دي چې شپږ نیم میلیونه ماشومان په دې کې رانغښتي دي. یعنې د افغانستان شپږ نیم میلیونه ماشومان که ورته توجه ونه شي مستقیم په خطر کې دي او که نه په شپږ نیم میلیونه ماشومان همدا اوس هم په رسک کې دي په اصطلاح په خطر کې دي. دا د دولت خپله ستراتیژي ده چې هر یو ګروپ یې خپل ځان ته بیا خپل مشکلات لري لکه مخکې چې ما تاسو ته نومونه واخیستل. ولې دولت باید قوي قوانین جوړ کړي؟ دولت باید د ماشومان لپاره مشخصه بودیجه ولري او داسې زړسواند چارواکي وي چې هغه دغه پیسې او دغه طرحه داسې جوړه کړي چې موږ وکولی شو په راتلونکو لسو کلونو کې د ماشومانو د وضعیت د بهبود طرف ته بوځو. همدا اوس تاسو نشو کولی تر څو چې د خلکو سلوک بدل نه کړي. همدا اوس یو ترافیک په سړک کې او ماشوم شاید ډېر داسې درانه او محترم معزز ترافیکان دي چې ماشومانو سره مرسته کوي سړک په غاړه کې، ولې یو دوکاندار یو نانوا یو بل عام وګړی شاید دغه مرسته د ماشوم موسم د تاوتریخوالي سره په کور کې په سړک کې په مکتب کې د باندې مثلا هر هغه اسیپزیرو ګروپ چې زه نوم تاسو ته واخلم د ماشومانو ستونزه لري. موږ په دې حد کې نه یو، بلې په راتلونکي پنځو کلونو کې په لسو کلونو کې چې دغه د یو په اصطلاح د دري ژبو چې د ګفتمان په اصطلاح باندې بدل شي او خلک ورته توجه وکړي او په ماشوم سرمایه ګذاري وکړي د ماشومانو غم وخوري تر ټولو ښه تر ټولو لومړیتوب باید ماشومانو ته ورکړي. هم په دولت هم په کورنۍ هم په خلکو حداقل موږ به ګټه کړي. دغه خبره بېرته ګرځي په دې برخه کې څومره عامه پوهاوی شوی؟ مثلا شاید ځینې والدین اوس هم پوه نه شي چې یو ماشوم یا د دوی اولاد چې له اتلس کلونو څخه کم عمر لري کوم حقوق لري. همدغسې ده، شاید ډېر والدین پوه نه شي، بلکې ډېر په کلیو بانډو کې داسې خلک دي، په ښارونو کې داسې خلک دي چې دوی تر اوسه پورې د ماشومانو په حقونو نه پوهېږي. دوی ماشومان د خطر ته ور مخامخ کوي. همدا اوس هغه ګروپونه هغه ماشومان چې دوی ډوب شوي دي د اروپایي هېوادونو په سمندرونو کې، هغه ماشومان دي چې دوی میندې او پلرونه یې په اصطلاح د دوی هغه غوره ګټې هغه اولیا منافع په نظر کې نه دي نیولي. دوی ته ویلي چې تاسو لاړ شي او دوی په اصطلاح د هغه ته ضرورت لري چې میندې او پلرونه او کورنۍ د ماشومانو په حقونو پوه شي. ډېره زیاته مننه. د افغانستان د بشر حقوقو د ماشومانو د برخې مسؤول نجیب الله زدران به بل ځای کور مننه. مننه. خراغلاستلی مشه اوس هم کابل چاپ رسپانو ته سر ورخاره کو دا شي په کابل چاپ رسپانو کې کوم مهم موضوعات راغلي لتا سره شریکو د ویزا رسپانو زین موضوعات راغلم دلته راغلي د حکومت لخوا اوربان پیل شو خو طالبانو په سو ولایتونو حمله کړی دي. د حکومت او طالبانو ترمنځ اوربان یو پیچلې مسله ده ځکه په هیواد کې روانه جګړه ګڼ کورني او بهرني لاملونه لري. د حکومت لخوا له وسلوالو طالبانو سره اعلان شوی اوربان پرون په داسې حال کې پیل شو چې طالبانو په یو شمېر ولایتونو کې ډله ییز بریدونه کړي دي. ولسمشر غني د تېرې پنجشنبې په ورځ د روژې د مبارکې میاشتې له اوویشتمې نېټې څخه د اختر تر پنځمې نېټې پورې له طالبانو سره د یو اړخیزه اوربان اعلان کړی وه. د ولسمشر تر اعلان وروسته طالبانو هم د اختر په درې ورځو کې له حکومت سره اوربان اعلان کړ خو بهرني ځواکونه ترې مستثنا وبلل. پرون د روژې په اوویشتمه د حکومت لخوا په ټول هیواد کې اوربان پیل شوی خو د ولسمشر له اعلان سره سم که طالبان پر دولتي ځواکونو برید کوي دوی به یې ځواب ورکوي. د اوربان له پیلېدلو سره سم وسلوالو طالبانو په فاریاب کې د کوهستان د ولسوال په ګډون اته سرتیري ووژل او په بخنه سره او د یادې ولسوالۍ مرکز هم نیولی دی. دغه راز طالبانو په غزني، سرپل او پکتیا ولایتونو کې هم پر دولتي ځواکونو بریدونه کړي او مرګ ژوبله ورته اړولې ده. بل خوا شنون کې د ملي شورا غړي د حکومت او طالبانو ترمنځ اوربان یوه پیچلې مسله بولي ځکه د دوی په وینا جګړه ګڼ کورني او بهرني لاملونه لري.
دا په داسې حال کې ده چې وسلوال طالبانو بیا یوازې د اختر په درې ورځو کې اوربان اعلان کړی، خو وبلیدل شي چې دغه ډله په دغه ورځو کې څومره اوربان ته متحده پاتې کیږي. او بل ځای کې یو بله موضوع راغلی، دغه هم له تاسو سره شریکوم. ولسمشر غني او جنرال قمر باجوه د عمل پلان او سولې په اړه خبرې وکړې. د افغانستان او پاکستان ترمنځ روسي سفرونه او د اړیکو رغولو هڅې د امریکا په اشاره کېږي. امریکا غواړي له پاکستان سره خپلې اړیکې ورغوي. او همدې سره د غزي روز په بخښنه سره د غزي روز درې ساعته خبرونه پای ته رسوي. ډېره زیاته مننه له تاسو ټولو چې تر دې دمه موږ سره ملګرتیا وکړه.